चलो सर, देख वारी वारी अल्लाह चल बगैरा लान देखा कम रहने दे सर, जीरो बना दे रहने जी आपको। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدنا علما بسم الله الرحمن الرحيم وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنحل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه مخي آيات مباركة كي دا مخي ركو مباركة چوا پدي كي مضمون دا توحيد ذكر كي دا او دا مشرکان دا شرك بيان كي دا او دغران بيان پا كي دا قبح دا افعالو دا كي دا د دې د افعال او د دې چکم کارونه کوي د غي قباحت الله تعالی بیانو او په دې آیتونو کې مضمون د توحید ذکر کیږي او سره د دلایلو نه ذکر کیږي. بسم الله الرحمن الرحیم وهو الذي او د الله تعالی غذات انشأ چه پیدا کری دی انشأ جناتن چه پیدا کری دی باغنا مغروشاتن مرفوعاتن من الارض مغروشات چوچت تی دزمکینا داس باغنا چه دزمکینا اوچت تی مطلب بس شی مغروشاتن چه غڑو دی شوی دی پس پرونو بانده بعد باغنا دی چه پس پرونو بانده غڑو دی شوی لکه دا انګوران او دا باغونه چې کم غټ غټ دی په بلوچستان کې په افغانستان کې نو هغه وته داسې انتظامات کړي چې هغه باندې اوچت ختلی او غړېدلی او غونچې ځمکه سره نه لګي نو بعد داسې خلک داسې باغونه کړي د انګورو د کورو نه علاوه بعدې سیزونه هم خلک چوس کوي دا ټماټر هم چې خلک کړي او باغونه یي نو د هغې ته یې داسې جادونه جوړ کړي چې د ځمکې نه اوچت شوي اوچت د ځمکې نه بره پاغه دغه کې پاغه جالونو کې ځوانډي ځمکه سره نه لګي نو الله وایي بعضي سيزونه او بعضي باغونه داسې مغروشات چې د ځمکه نه اوچت دي په سپرونو باندې غړولې شوې دي وغيرها مغروشات او بعضي داسې دي چې په سپرونو باندې نری غړولې شوې دغه څه په ځمکه پراته دي خټکو ته وګوره هندوانو ته وګوره خربوزو ته وګوره دا قسم باغونه چې دا په ځمکه غړولې شوې دي بعضي په ځمکه نه غړېدلې بعد پزمکه غوړی دی ماروشاتن چې غوړی شوی دی په سفرونو باندې بغیر ماروشاتن او چې نه غوړی شوی په سفرونو باندې وان نحلا او پیدا کړی دی الله تعالی کجوری و زرغا او فصلنا مختلفن او کلو و زرغا او فصل مختلفن چې مختلف ته او کلو میوه ده دار یو شیخ خپل خپل میوه ده والزيتون او پیدا کړل دی الله تعالی زيتون یا تل زيتون او ورمان او رمان انار متشابهن چې یو شان دي پرنګ کې وغيرها متشابه او ندي یو شان په خون کې دا سيزونه دي چې بعد سيزونه رنگ یو شان دي خون دي بدل لې ولو خریتا سو من ثمره دمی وید دینا اذا اثمر کلچ می وونسی و آدو و آتو حقه او ورکوی حق دد حق دد باق حق دد فصل کل ورکوی یوم حصاد پرد لو دد بانده پا کمرس چی لو کیگی آنو پا غرز بانده دی حق ورکا او دادغا چی کم ده چې لکه غنم دی لو دی کړل جوار دی لو دی کړل
وربشي لو شوي شولي دي واغستي او داسي نور سيزونا فصلونا دي نو چه کلا تا فصل لزمكنا واغستا نالاوي پا دغراز باندي عشر ورقا تدي حق ورقا او دادي خبال عشر دي خبال حق تي پا دلواندي پا زمكا كي حق دا الله تعالى اغا شلم ايسا دا چه کما باندي معونت تي مشقت تي پاقی دو بخور او پاقی باندي دا مالي خرچا دا یا دا موټر او د پم خرچه ده یا د رټ خرچه ده انو بلاغي یغي کیسه ده الله پاک شلمه ده او چې کومه ده خرچه نشته او بخور به نشته او مثال په تور باغی باندې د رټ خرچه نشته د پم او د موټر خرچه نشته انو مالیه به نشته دغه سي دلل مزمکه ده د شګي مېری او هغه ګنداغي کې حق د الله تعالی لسمه یې صدا اگه که لسمه ده نو دا حق دا اللہ تعالی تینا ورکا پا کم رسی ده لوو کم و آتو حقه او ورکی حق دا دی فصل یوم خصاد پرست دا لوو دا دبانده ولا تصرفو ولا تصرفو و اسراف مکوی یعنی ولا تشرکو فیه الغیر اللہ سر شریک ما پیدا کوئی پا دی که بس دا اللہ حق ورکا بوتانو حقونا پا کم مکوا انہو لا يحب المصرفین بشک دا اللہ تعالی چده محبت نساتی المسرفین دا مشرکان سرا ومن الانعام او باد دا سارونا حمولتا بارون کی دی غٹ غٹ وفرش او باد نزدی دی فرش دی زمک سر جخ دی باد ساروی دی بارون اوڑی اوخان دی باروڑی خردا اسپا دا کنا دا دا باروڑو والا دی وفرش او باد فرش دی زمک سر جخ دی نزدی دی چه آغای بار نوڑی او دغه دی فرش و تزکه چه مندری دی لکه مثال گرده شوه بیزه شوه چهره چهره ده سمکه سر نزدی دی او یاده ده چه بعد بارو رون که دی او بعد زمکه سر جختی ده بارو رو والا ندی لکه گرده بیزه شوه یاده هم ده چه پس مکه پریو دی او زمکه سر زمکه شی چه علاله که نو بس ده خوراک دی کلو و شربو کلو مما رزقکم الله خورای تاسو دا غنا چې درکړی دی الله تعالی تاسو ته ولا تتبعو او تابعداري مکوئ تاسو خطوات الشیطان قدمونو د شیطان انه لکم عدو بشک دا شیطان تاسو پارا دشمن دی مبین سرګند تا شیطان د قدم پسې مزه ثمانیت ازواج ات جوڑی دی من الضأن اثنین ومن المغز اثنین من الضأن اثنین دی گڑو ندو دی ومن المغز اثنین او دی بیزو ندو دی ات جوڑی دی یو جوڑا دی گڑی گڑا و گڑ یو شو نو دو سیزا شو دی بیزو دو پیسو او بیزا نو دو دا شو نو سلور شو نو دا گڑا او گڑ شو یا بیزا او پیس شو نو اللہ وی قل اوارتوائی و پیغمبر علیہ السلام آد ذکرین حرم آیا نارین حرام کری دی اللہ تعالی امیل انسائین او کزنانا پیس او گڑی حرام کری دی او کگڑا او بیزے حرام کری کم یو پکی حرام کری دی اما اشتملت علیه ارحام الانثیین او که هغه چې حرام کړی دی الله او که هغه چې شامل دی په هغې باندې ارحام الانثیین رحمونه د دې دواړو ښځو الله وایي ګډه لام دی حرام دی که پیسه حرام دی که ګډه حرامه ده که بیزه حرامه ده او که نه د ګډې په خېټه کوم بچی دی هغه مې حرام کړی دی او که د بیزې په خېټه کوم بچی دی هغه مې کم یو مې پکې حرام کړی چې تاسو په ځان حرامول کوئ او وی او نسبت اللہ تا کوئی چا اللہ دا سکری درو جنو نبعونی خبر را کئی ماتا بعلم بعلم سر من الكتاب الاولین دا غرونگو کتاب استانسو جکم کتابون ای تورات انجیل زتا ما تاقی که او خیئی ماتا خبر را کئی ان کنتم صادقین کچری ایتا سرشتینی فی ان اللہ حرما پا دی خبر را کچی دا اللہ حرام کری زو خیئی ومن الابل اثنين او دو خان ندودي ومن البقر اثنين او دو غاغا غوان ندودي دو خان ندودي او خان ندو سدي اوخو اوخا دو غاغان ندودي غوي غوها اس دارا تا او آیا قل او آیا او پیغمبر علیہ السلام آد ذکرین آیا ناری ندد دوارونا اوخ یا غوی حرم حرام کړی دی الله امیل انسین او کنا او کزنانه د دې دواړو نه اوخه غوا دا دې کې کوم یو حرام کړی دی
اما اشتملت او كهغت شامل لغيد عليه باغي باني ارحام الانثيين رحمون ددوار خزو وا په خېټه کم بچی دی هغه آرام کړی دی کدوخې په خېټه کم بچی دی هغه آرام کړی دی کم یو پکې آرام دی دروغ وایې الله نه دی آرام کړی تاسو خپل کتاب کې تورات انجیل کې وښیئ نه شی خولې الله نه دی حرام کړی ام کنتم شو او دی کې بیا قاضی خان او علمگیری بزازیا او بحر الرائق دی کتابونو لیکلی دی چې دا چې کوم ده دا میخه چې ده دا په دې غوا باندې قیاس تا انو د میخه حلال والے دا چې ثابت دی نو دا په قران او حدیث سره نه دا په قیاس سره ثابت دی او ادله د شرع سلور دی شریعت کې د یو شی حلال والے او حرام والے جایز ناجایز پاک او پلید خو او بد دا چې ثابتېږي نو دا به په سلورو سیزونو کې په یو په سلورو دلیلونو کې په یو دلیل ثابتېږي د بعضې سیزونو حرمت او حلت دا به په قرآن سره ثابت وي او که چېرې قرآن کې موږ ونه موندو زموږ د علم د قصور او د کمی د وجې نه نو حدیث ته به راشي نو په حدیث کې به د بعضې خبرې او بعضې مسلې موږ وګورو که په حدیث کې د میلاو نشته او دې نه موندو نو بیا ورپسې به راشي اجماع ته اجماع ته به وګوري چې د صحابه او د تابعینو تبه تابعینو په دې باندې سم خپل کې اتفاق کړو په دې خبره چې ته په کومه خبره کې راګیری نو چې دا خبره کې دا غي سم مشوره ده دا غي په دې سره حکم دی چې دا جایز دي کنه جایز پاک پرید حلال حرام نو بیا اجماع شو نو چې په اجماع کې متا پیدا نکړل نو سلورم دلیل د شریعت بیا چې دی هغه قیاس دی قیاس بکې نو قیاس به وګوري نو قیاس بدانه چې ته به کې زبې کوم اغه څوک چې هغه پاخه دی په علم کې لول مجتهدین دي لکه زمونږ اساسو عام خلک نه لول مجتهدین دي هغه به په دې باندې اجتهاد کوي او هغه ته به ګوري دا غي نه به بیا ثابتای چې دا مثال جایز دی یا ناجایز دی هغه به د قران او حدیث پرانا کې دی لس اصل ګوري او هغه باندې به ورکیاس کوي هغه به ورکیاس کوي نو دغه شانتي د میخي حلال والے حرام والے په قران کې چې ذکر نشته په حدیث کې چرته ذکر نشته انو په اجماع کې مونږ ونه لیدل نو قیاس ترالو نو علماو قیاس د میخه وک په غوا باندې چې دا میخه او دا غوا دا په هر څه کې یو شان ده په خوراک کې په شون کې په ناشته پاسته کې په ګرځېدو کې په آر یو پروګرام د دې بس دا څه لکه د غوا په شان دي نو دا میخه ور قیاس کړ په غوا باندې انو می حلال شو بعد خلک دی هغه وی مونږ لکه دا مسلمین ډله چې دا نو هغه نه مني کنه دغه وایي قران او حدیث نه علاوه بل څه نه منو نو چې هغه بل څه نه مني نو څنګه ته وایې دا میخه په څه باندې حلالې ته هغه ته دا پته نشته ته چې وایې چې زه صرف قران منم او حدیث منم نو نه په قران کې د میخه ذکر شته نه په حدیث کې ذکر شته خیال مو دی دا په قیاس سره ثابته شوې ده انو دې ده کې بیا خانه په خپل لګیا دی میخه حلالې په خپل حلالې ښه او دا جایز دی الکه د حکم دا نه جایز ته چې منی نه یا مثال په تور د قران نه پیسې ثابت دي پیسې نو پیسې کوم ثابت دي د قران نه درهم ثابت دی او دینار ثابت دی درهم د سپینو زرو دی او دینار د سرو زرو دی دک درهم او دینار دا در ډیر د نبی رسول الله په وخت کې د صحابه او تابعین او تبع تابعین په وخت کې چلیدل دي تغین رستو اوس چې سودا کې نو یا به په درهم کې یا به په دینار کې په دې دوه سیزو باندې کیږي زه ما خیال لږه دا د سپینو زرو د روپۍ خو در ډیر وخت پورې چلی درې ده ها تاسو ملي دلې ها او ټیک شه ټیک شه هغه چې په غاړې ته بیا دغه چولې او بیگ ونی ٹھیک سے ٹھیک ہاں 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 اس تاسو سوچو کہ خپل دا دی علماء ډیر لوی خوارای کړی دي اوس کچره مثال په تور منګا یو سودا کو نو خدای خو ویل چې سودا کې انو سمن یاد کړی دي چې تاسو سمن ورکې پیسې ورکې او شی واخلې پیسې څه ته وي سرو سپینو ته وي د سرو روپۍ یا د سپینو روپۍ ته وي اوس د سرو روپۍ هم نشته د سپینو روپۍ هم نشته نو دا بیغه جاهز شو د
دغه خلق چې کوم قران او حدیث نه علاوه قیاس او اجماع نه مني ان هغه خنه دا اغستل خرصور ستا په نيز باندې جایز شو دا وشو دا حلال دي تا چې د قاضي ادم بابا د نوټ او دا تصویر ورک او تا په دې باندې دا شی واغست دا حلال دي نو ته نه مني ته خو د قران او حدیث نه علاوه بل څه مني نه نو په قران کې دا د قاضي ادم والو ټخایا په حدیث کې وخایا نشته نو چې نشته نو څه چرته دي اوس به دک کراځي دي تا نو دا زمونږ علما اهل سنت والجماعت شو یا سلور واړه مذهب چې شو شافی مذهبي او حنفی مسلکی او امام احمد بن حنبل صاحب او امام مالک صاحب سلور مذهب سلور واړو ډيري خوارای کړی دي هغه دې کې سخپل ذاتی مفاد نه و چې ګنې یو شی جایز کو یو شی ناجایز کو زماستا غم دی وسره زمونږ فکر وسره چې تاسو ته بل اوس مونږ ته سوره مسلې جوړې دي نو کچاري مون مثال په تور هغه دا خوارای نه وکړي نو اوس په دې څه چل کو اوس په دې څه کو نه کنه نه کنه نو سلور مذهب سلور لوي نه منو کنه نو نه کوي راځي اوبات بد قسمت دي بدبخت دي خدای دې وته هدایت نصیب کی سبب او خیر خو لکه تاسو ته مدوره خبره ثابتوله چې زمونږ شریعت چې دی دا په سلور سجنو باندې بنا دی په قران په حدیث په اجماع او په قیاس ډېری مسلې داري چې قران نه ثابتې ډېری مسلې داسې چې په قران کې مونږ ته نه ویلای نو حدیث ته ورپسې راشو نو چې حدیث کې مونږ ونه مونږ بیا ورپسې اجماع ددو اده اجماع ولې جایز ده اجماع باندې اجماع خدای په قران کې داغه ځای په آیاتونو راغلي دي او فسالو اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون وګوره الله وای چې خپل نه پوهیږي د علماو نه تاسو کوي او بل نه چې نبی رسول الله فرمایي لا یجتمع امتی علی الضلاله وان اجتمع امتی علی الضلاله فانا بریء منهم وهم بریئون منی او کما قال زما امت با د غلطی او د گمراهی په کار باندې اتفاق نه کوي نه به جمع کیږي چې ګناکار یو دی به علماء برا جمع شو چې زبر دا جایز ده کوي دا څه بنه کوي او کچری جمع شو دا چې د ګنا په کار اتفاق وک فهم بریئون مني وانا بریء منهم زدی نبی زاره دی زمانه بی زاره خیال دی نو علماء چې اتفاق په یو مسله باندې کوي نو دا د مخلوق د خیر د پاره کوي چې غلط لار باندې روان نشي نو اجماع ثابت ده او قیاس کاست کوم نه ثابت ته نبی اسلام یو صحابي دی چاغه لګه دغه ته یمن ته انو اپ اسور دی نبی اسلام سره حرکت ولار دی وته اسوک ته هغه صحابي حضرت معاذ سیب دی انو میرا نو سیر شو وته وی تب ته چې ویل تلل شي او پیسې لیکه نو په سبه کې وی په قران دی کوم نو یک په قران کې دی یو حکم ونه مندنو بیا بس کې وی جی بیا په حدیث په سر ګرځم نو یک په حدیث کې دیونه مندنه بیا وسکه به اجتهد برأيي زب بیا په خپل اجتهاد او خپل عقل فکر او سوچ چلوم او داغي مطابق به کوشش کوم چې دا شی غلط نی یو خې طرف ته زب کوشش کوم چې په خپل ذهن په خپل علم پرانا کې په زور باندې به اجتهاد وکوم نو بیا به فیصله کوم نبی رسول الله فرمایل الحمدلله الذي وافق رسول الله شکر ده خدایا چې زما استاد د خپل استاد سره برابر کو دا الله پاک استاد دې ما زما استاد داده شکر دې چې زما استاد سره برابر شو مطلب دا چې زه هم قران باندې حدیث باندې فیصله کوم او حدیث هم د الله طرف نه کو چې کلمات ملو نشو زه بیا خپل کوشش کوم او سوچ کوم او د دې کوشش کوم چې دا حلال باندې عمل وشي او حرام نه بچم نو دا د زمانی استادی ما شانتي خبر او کړه نو قیاس هم ثابت دی خبره ته مو خیال دی نو که چېرې قیاس او اجماع و نه مني ان بس دین دی نیمګړې دی ما ته وی چې نن بس سودا پسکه دا لوټ خو تیسی نه دی کنه اګه تاسو خیالي په دې لوټ باندې لیکلی می حامل هذا کو مطالبه پر بینک دولت پاکستان 100 روپے ادا کرے گا یا پی لکلی 500 روپے ادا کرے گا ہاں یا پی لکلی 1000 روپے ادا کرے گا لکلی پی کنا مطلب دا چې دا 100 روپے نه دی دا 100 روپے نه دی دا 500 روپے نه دی دا 500 روپے نه دی
دا د 500 د سلو د زر روپو یو چک ته یو رسید دی یو ثبوت ته تاسو چې ته د زر روپو د سپینو زرو مالک یې ته د زر روپو یا د سلو روپو د سپینو زرو ته سي مالک یې چې تاسو کم لوټ ته ادا لوټ د سلو روپو دی نو ته د سلو روپو برابر لکه چې کم سپین زر دی په پاکستان کې دغه ته مالک یې ان دا ته چې چاله ورکی نو دا د سپینو زرو یو رسید ته ورکو خبرې ته مو خیال دی یا تا د سپینو زرو رسید د زر روپو یو لوټ ورکو نو زر روپو برابر چې کم سپین زر کېدل داغه یو رسید ته ورکو بنیادی شی په قران کې چې دین وغه سپین زر دی یا سره زر دی ابیا ډیر دغه چې هغه سپین زر دی انو لکه څنګه چې د بینک چې یو چک ته په هغه ته لیکلو خپل نو په هغه چک چې تا کم پیسې لیکلې دي انو مطلب دا چې ته د هغه امر حقدار شوې هغه امر حقدار شوې تاغه شان جلخه انو ګډوډي ګبنه الله دې مونته استاد قیاس او ګمان کې فرق آو کنه قیاس چې کې نو دا غیر لپاره به یو اصل وګوره په قران کې حدیث کې یو خبره نو دا خپل خبره او پاغي ور کیاس کې هغه ته به ګوري لکه مثال مونږ چې میخه په غوا باندې کیاس کړه انو د میخه ذکر نو نو دا ما د خپل عقل نه نه خو ما او قتل چې په غوا کې کوم صفت نه په دې میخه کېشته دا کفر دی او خپل ګمان چې نه ګمان خو خپل لګن هغه عقلی شیز دی عقل به پکې نه چلے رادای ګلونو انو دې دا کې دا میخه چې دا قیاس ته په سباندی په غوا باندې بنیادی شی غوا ده او میخه په ور کې استه ومن البقر اثنين ومن الابل اثنين ومن البقر اثنين او دوخان ندولي کم ده تر رما اما اشتملت او قل اذكرين حرم اي نار نه حرام کړی دی الله او خیال حرام کړی دی کو یې حرام کړی دی او مل انسین او که خزی حرام کړی دی وای حرام کړی دی او کو خیال حرام کړی دی اما اشتملت عليه ارحام الانسین او که اغه حرام کړی دی چې حرام چې شامل دی په غیبان رحیمونه د دې خزو د دې غوا یا د اوخه پرې خېټه کې کوم بچی دی الله یې هم حرام کړی دی کم یو می حرام کړی بدبخت چې په ما باندې دروغ په الله دروغ وایي ام کنتم شهدا او کوي تاسو گواهان اذ وصاكم الله بهذا کله چې حکم کو تاسو الله تعالی په دې هر حرام والی سره الله وایي چې ما سوغ دا حرام کول نو تاسو وایي نو د سنې وایي ولي په الله باندې دروغ وایي فمن ازلم و پسوگ دره دالم ممن دا اغچانا افترا علالله چه دا زان نو تڑی پا اللہ بانده کده بندرو غولی و دلن ناسا ده دا پارا چه گمرا کی خلق لرا بغیر علم بید دلیلنا ان اللہ بشک اللہ لا یهدی القوم الظالمین هدایت نکوی طولگی دا ظالمانو تا قل اوای او پیغمبر علی السلام الا اجدو زن ممم فی ما اوحی الی پاغس کی چه ما تا وحی کړی شوی دا محرمن حرام کړی شوی یو په ذهن کې دا خبره کې دی دا زمون قاعده دا زمون د شریعت کلیه دا اصل پاشیاو کې اباحت ده لکه څه سيزونه چې الله پیدا کړی دی نو دا مباح دی او چې بیا پای کې کوم حرامیږي ان هغه د پاره بدلیل پکاري چې کوم شی حرام دی نو د حرمت د پاره به دلیل پکاري بلکې یو شی چې مکروه دی نو مکروه د پاره به هم دلیل پکاري مثال په تور خوراک سره حلال دی اوس پردیش ته خوري نو دغه سیز حلال دی دا غنم حلال دی دغه ډوډۍ حلال ده اوس ته چې تا باندې حرام دی نو دې پر به دلیل پکاري چې دا تم دا حرام دی څه دلیل دی دلیل دا دی چې خدای پاک کوئی پردیش مخره نو دا حرام چې دا شی شه نو دې پر به دلیل غني اصل پاشیاو کې بنیادی شی ار یو شی چې دا حلال دی او چې حرام دی کوم نو دا حرام وادي پر بس ثبوت پکاري چې ثبوت وي انو دا به حرام شي چې ثبوت نه وي انو دا به بیا تا به بیا حلال په حلال پاتې شي بس مخکې دا قل وای او پیغمبر علیه السلام لا اجد فی ما اوحی الی زنمم پاک کې چې وحی کړی شوی دا ماتا محرمن حرام وګوره هیڅ شی نشته حرام ار یو شی حلال دی
علا طاغمن پا یو خورن کی باندے یتغمہو چی خوریا غیلرا چی کم شے سکرن دا حلال دے الا ان یکون میتتن اگورا پخپلا اصل خدا شے چی ارش حرام حلال دے اس چی پکی کم حرامی گی ناغ اللہ اور پس بیان کوئی سا ان یکون میتتن مگر کچریوی مردارا نو او الله چې وی چې هر یو شی حلال دی نو مرداره پکې رااله کرانه لا اغم پکې رااله والله پاک دې یو سوی استا چې دا مرداره حرام ده نو چې کم حرامیږي نو هغه لپاره به ثبوت پکاري نو ثبوت په قران کې دی په حدیث کې دی په اجماع کې دی په قیاس کې دی او چې ثبوت راغ نو حرام بشي ایلا ان یکون میتتن مگر کچریوی مردارانو دا با حراموی او دمم مصفوحن یا وینوی بایدون کی نو وینتی مواتا کنی مقی خوالاوی ارشه نو چشش نو وینم پشه کرا لکنه او دمم مصفوحن یا وینو بایدون کی او لحم خنزیر یا وخد خنزیر و انو دام حرام دا فا انهو ریچون زکدا پلده پلیده او فسقن یا وطل دیغن الدین دا دین نا دا چې کوم دی اند دین نو تلیف سکتے او هلل لغیر الله چې आवाज کړی شوی پاغیوان لغیر الله بيد الله تعالی نه به پاغیوان دي فمن د تورن او غسو کو چې محتاج شه غیر با خوراک دري سيزونو تا غیر با غن پديال کې چني وي نه فرمانی کو انکه ولا غادن او نه د تجاوز کو انکه وي فان ربک غفور الرحیم پر به شکر افستا بخون کو مهربان دي بس چې سور باندې گزاره کیږي او ژوندې پاتې کیږي هغه مر استعمال کا سیوا مکا وخا واللذین هادو او پاکستان باندې چې يهوديان دي حرم نه حرم کړو منګا کل ذی ظفر هر خوند ظفر د نوکواله شی الله وای ما پغی حرام کړو د نوکواله شی څنګه داسې زناور چې داغه نوکی ناغه پی باندې حرامو الک د نوکواله د نوکواله ست وای کم یو ته وای نوک خود چرګیم دی ها نوک خود مرغایم دی نوک خود دې رسېزونه دی نو اوس دې معلومات پکار دی انورال مونږ دې عباس بیا روایت ته هغه فرمای وای دې نه مراد هر هغه شی دی چې دغه ګوت یو بل نه جدا نه وی بلکې د ګوت په میانس کې پرده وی هغه نوکواله هغه نوکواله ما په يهود حرام کړو په مونږ نه پمنګ نا الله وی په يهود می حرام کړي هغه شی می حرام کړو چې نوک به او دا ګوتې دیو بل نه جدا نه وي لکه مرغابای خبره تمثال لکه مرغابای شو لکه الای شو لکه وخ شو وخو نوک شته خپشته ایو بل سره کړی خیال نو من او پرده ده منس کی او بلتن خطه ده نو دکی نموراد اغا نوک واله ده یا اوخ ده یا شطر مرغ ده شطر مرغ هم ده غشانته ده نو ده غم پا خپو منس کی پرده ده نو اللہ وی دامی پی حرام کلو و ده پا یهودو باندیو خواه نو یو داده چه اللہ وی ما پی حرام کلو پا یهودو سو حرم نا حرام کلو منگا کل لذی زفر ارخان ده نکوالا و من البقر والغنم او ده غواگانو او ده غیانو نا والغنم یو ده گڑ بیزونا حرم نا حرام کلو منگا لیهم پدوی بانده شحوم هما وازده ده ده دوارو ده گڑ بیزو و ده غوانو ده ده غخور بانده علالا وقو وازده پی حرامو چه وازده په یو ساروی کې بعد سيزونه چینو دا حرامون وی کنه انو دا په حرام وا الا ما حملت مگر هغه واز دا حملت چېغه هم حملت چې بار کړي واز هو روما شاګانو دې دواړو دملا د پاسه چې کوم واز دا دا مې وته حلال کړي وا او الحوايا يا هغه واز دا چېغه ګډه وي د کلمو سره مخکې به کسابانو چې به ساروی حلال کړم دې کلمو ته به هم ناست وي یو کس مستقل بوته ناست و او کلمه به یې سپړې وه داسې ورو ورو به ترې کلمه راایسته او هغه وازده به یې لوی ډېر شی وازده به یې جمع کړه ډکه وازده چې ونو دا دی ته حلاله وه یو دا وه یو د شا د پاسه چې کوم وه دا پې حلاله وه اویل هوای او مختله طبی غزما یا هغه چنختی وي دا ډوکي سره او باقي غوښه کې چې کوم واز ده وه نو الله وایي دا ما په دی حرامه کړې وه موږ ته الله تعالی هغه ټول سیزونه حلال کړل چې نبی اسلام راغی الله د هغې حلت راولېږه ذالک جزایناهم دا د دیو جنا جزایناهم چې بدله ورکړو موږ دوی ته جزاینا هم جزا ورکو منگا دوی تا سسرا بی بغیهم پاغ ظلم دا دی سرا یهود با
تعالی تعالی یو سزا ورکول ان الله وی دام به حرام کړو او دا سه يهود بوین چې دا وخه چې دوغه وخه چې ده کنه انده ابراهيم عليه السلام په دین کې دا حرام وا او اول کې بدعت نوح عليه السلام زمانه نه حرام ده د ابراهيم عليه السلام په وخت کې دا حرام وا انو الله تعالی وی وای ما نو حرام کړو دای په دا خبره کوي چې نوح عليه السلام او ابراهيم عليه السلام په وخت کې دا حرام وا دا خبره دای د دای دروغ ده بلکې دای د شرارت پوجه چې دای پدان باندې حرام کړی و او د ابراهيم عليه السلام کې دا حلال و خو دای پدان باندې حرام کړی دا شرارت کوي انو دای حرام کړی د نو ما دای ته سزا ورکول دا سيزونه په ما حرام کړی دي کنه دا دای باندې حرام نه وزان باندې په خپل حرام کړی دا و انا لصادقون او بشک منګه چې ول صادقون رښتینی په خپل وینا کې فَإِن كَذَّبُوا كَانُوا كَذَّبَ تَكْذِيب كَيْسْتَ فَقُلْنَا تَوَى رَبُّكُمْ رَبُّ سُودُ رَحْمَة هاوند رحمت ته واسغه فراح ولا يرد بأسه او نشي واپس کوله بأسه عذاب د دان القوم المجرمين دا قوم مجرمانو نا سيقول الذين زرد شبو يغ کسان اشرکو جشرک کنے دے لو شاء الله غير د شود الله تعالى ما اشرکنا نو شرک بنو کنے من ولا آباؤنا او نپلارانو زمنگا ولا حرمنا من شيء او نبحرم کلو منگا سشي كذلك دکرنگي كذب الذين من قبل نسبت دروکلوا کسانو چه مخي دينو حتو ذاق حتا ذاقو تردی پوری چه سکلو دي بأسنا عذاب زمنگا قل ورتوا يا هل عندكم من علم اشتتاسر من علم دسلمنا فتخرجوه لنا نشراو باسي تاسو غمنگا کسی علم دلیل سرائی نا دلیل لو باسی انت تبیعونا تابدارین کوی تاسو الا زنن مگر د گمان و ان انتم الا تخرسون او نیئی تاسو مگر تخرسون تکذبون دروغ و یونکی قل او ایو پیغمبر علیہ السلام فللہ الحجۃ البالغۃ اللہ دا پار دا الحجۃ الغلبۃ الغلبۃ البالغۃ الکاملہ اللہ دا پار دا غلبخ کا کاملہ فلو شاء نکد اللہ ارادہ و شاء لہداکم اجمعین ہدایت بے کڑوی تاسو ٹولو تا ایچا تبی غذاب نورکو قل او ایو پیغمبر علیہ السلام کپ زور بانی اللہ کولے نو اللہ پار چا غالب دا ٹول خلق بم مسلمانانو والله فزور نا الله وی فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر فقبل طبيعت ورکا حق او نا حق می دوخول او دلیل می دوخول او ثابت می کلا پاک او پری خ جائز ناجائز حلال حرام حق نا حق می دوخول اوس خو خستا دا قبل او کنی قبل ا اک فزور نو الله وی ټول خلق به مسلمانانو الله ته سگرا نه و قلو ایو پیغمبر علیہ السلام حلما احضرو حاضر کئی تاسو شہداء اکم علی شہداء اقبل یعنی علمان قل الذین اشہدون آغا چی اغی گوائی کئی ان اللہ چی اللہ تعالی حرم هذا حرم کلی دا سیزونا زن راولی کنا او علمان راولی چی اغی دا خبر کئی نو اغی دیو خی کنا فین شہدو نو کا اغی دا خبر کا اغی گوائیو کلا انہو فی التورات چی دا پا تورات کشتا فلا تشہد ما هم نو تگوائی مکو دا دی سرا تخب بلکل تی گوائی مکو پوشا چدا دی دروغ وی ولا تتبع احواء الذینک او تابداری مکو دا خواہشاتو دا کسانو کذبو بی آیاتنا چی تکذیب کرد پایتون زمان باندے والذین لا یؤمنون بالآخرة او کسان چی مندرانی پاخرت باندے وهم بربهم یعدلون او دی پر اخفل سر یعدلون برابر والے کوي الله سره برابر والے کوي او خدای سره شریکان پیدا کوي تعالو قل و پیغمبر علیہ السلام تعالو راځي راشي ته سو کوي اتلو ما حرم ربکم علیکم چې اولولم پا اولولم ما حرم جرم کړی ربکم رب تاسو علیکم پتا سو باندې دا خلاصہ الله بیان ای دا ندی حرام چې توای دارا باندې حرام دی اوخره باندې حرام دی او دارا باندې دا ندی الله وی راشه چې توخم چې پتا سو سه حرام دی چې کوم حرام دی هغه ته حرام نه وای
اچکم حرام ندی اغیت آرام وای راشا چیتا اولو علم ما حرم ربکم اغچ حرام کردی رب ستاسو علیکم پتاسو بانده سشی حرام دی اللہ تشرکو بی شیعا رنبے خدا دا حرام دی چی شرک مکوی اللہ تعالی سردیشی شرک حرام دی انو شرک کو کوئی بوتانم جو کردی دیتا آرام نوائے دیتا آرام نوائے خو وبالوالدین احسانا او بلدا دے چے اللہ تعالی دا ویلی چے مور پلار تب ضرر نہ رسوئی نو تاسو سره کوم ظلم کوئی د مور پلار سره احسان بکوئی ولا تقتلوا اولادکم بلدا حرام دے چے تاسو موج نه بچی خپل من املاق دے یری د فقیرانا د غربت تو وجنا معشوم موج نه نو دا حرام دی ان تاسو خو جنہ کا جوندے قخوی اما شومان وجنی نحنو نرزقکم منگا برزق در کو منگا رزق در کو تازتا و ایاهم او خاص دیتا تالم رزق در کم دیل بمورکم ولا تقرب الفواخش او منزے کے گئی تاسو فواخش تا گناہون اخکارا غٹ گناہون اگی طویل شیخا غٹ گناہون ما ظہر منہا اغا چ اخکارا دی دینا و ما بطن او اغا چ پٹ تی اخکارا گناہون پٹ گناہون اگی تا منزے کے گئی انو دا حرام دینو دی باندی لنو کوئی ولا تقتلوا النفس التي او موج نئی تاسو نفس غلرا حرم اللہ چه حرام کردی دی اللہ تعالی اللہ تعالی یو نفس وجل حرام کردی دی انو می وجنا دا چا وجل حرام دی انو دا حرام دا حرام نوی تاسو وجل کوئی دا بلا خبر شوا او موج نئی تاسو ولا تقتلوا النفس او موج نیتاس یو نفس را التي حق نفس حرم الله چرم کړه دی الله تعالی الا بالحق مگر په حق سره ټیک ته حق باندې وجنو خیر دی حق باندې وجل ستا وای په قصاص سره دا په حق وجل دی چې هغه مرګ کړه دی هغه مرګ په بدل کې دی قصاص کیږي دا په حق ته نو په دې حق وجل خیر دی دین علاوه نه ذالکم وصاکم دا کار چرے حکم کئی تاس تبیہی پدے سرا اللہ تعالی لغلکم تاقلون خائی جتاسو اقل لرائی ولا تقربوا الماء ولا تقربوا بلدار چتا سمنیز دے کے گئی مال الیتیم مال دے یتیم تا انو دا دربان حرام دے یتیم مال مخرئی نو پدی میلا نہ کے او بس دی بان ډیر خرا دی او حرام دے او حرام دا او پلانے چ کم مطلبی حرام دی اگر نه یادے باقی کے خوبی سی دا نہ کے وأولا تقربوا مال اليتيم أو من ذيكي غي مال اليتيم تا إلا باللتي مگر پا حق طريقة هي أخصن جغر رخستوي حتى يبلغا ترده پوري چره ورسيگي أشده زوانا اخبرتا وأوفو الكيلة أو پورا كي تاسو پیمانه لرا والميزانا أو تل لرا طولم برابرو كي پیمانم برابرو كي بالقسط پا انصاب سرا دا دربان ارام دي شپده کروانه کوئی آت بعد سنو پا خواب پا پیمانو او سا غرورو ختم شو ارس پا طول شو دا پای با پا پیمانو با نوار که دل غنم با پا پیمانو اغیر با کولوی ساتر او گی با صدقه گونه با دا سلوخ با جو کرد دلرگی نا مشرانو اغا با خرسو دا دور دا یو چند دا پا دور دی دا پا دور دی کنه نو بعد سنونه بده پیمانیو بعد سنونه بده طولو الله وای په دې کروانه مو کوئی دامه در باندې آرام کړی دی ان چې کمران دی اخکارا آرام دی اخی باندې ناراضی اخو دغه نور باندې راځي جی یو ځای کې تاسو دی ها ها ځای کې تاسو څه کوي نو بس زناورو نم بدترونه زناورو نم بد او دای کې بند دای بس ایمان را دی و اوفو الکیل والمیزان و پورا کئی تازو پیمانی او تلی لرا بالقسط پہ انصاب سرا لا نکلیو نفسن نمکلب کومنگا یو نسترا الا وسعها مگر اندازی دا طاقت دا چچا سور وسوی اللہ وی زاقم را پیو بند بوجو را چون او چی وس نباری اپنا چون اللہ تعالی وی دا موزو کئی اتو ایتا بیماریم دو درې دی نشم الله وی زپ ناسته وکا ته وای ناسته باندې ماته ګران خدای په کوئی ډډه ورکو سره خو دو پاشاره وکا نو دا وګور الله تعالی د وس مناسب روزو نیسا بیمار ایم نشم نیوې منیسا چې خوشی بیا به قضا راړې یاره بډای مړو قضا ایم نشم راړې الله وی زف دی ورکا انو ګور دا سور الله تعالی اسانی کړی دا په خلکو
سرکار چې یو اډر جاری کی یو قانون پاس کی ناغي کې بیا څه عذر وی عذر موږ خو بیا کې نه بس په چې یو خبره لکه مثال په تور چې یو ریټ وي استه چې دا وړو دا ریټ شه نه کې عذر شته چې زه خو مرم د لوګي ما سره یو روپۍ نشته نو خیر د مالې خپل کارزان را که داسې ویل شي نه ریټو ته د بل دغه ریټ ته نو اوس که ته مړ کېږي نو مړ شه الله پاک داسې نه وایي چې نه که ته مړ کېږي نو مړ شه خو موز به کې الله وایي نه داسې وکړه داسې وکړه داسې نه شي کولی داسې وکړه داسې نه شي کولی بېسوده شوی بېهوشه شوی نو چې سود دې راغی یو موز نه تللی وو دوه تللي وو که ځای راړه چې شپږ تللي وو الله وایي که ځای مه راړه زه بس ختم شو چې شپږو نه سیوا شو زه بس ختم شو خبرې زما خیال دی الله تعالی وایي زه نه کوم ظلم په چا زیاتې نه کوم زه په تا باندې هغمره بار اچوم بوج اچوم چې تی وړی شي چې کوم نه شي وړی هغه در باندې نه اچوم ما په ځان باندې په زور بارونه ما اچوي لا نکلف نفسا تکلیف کې نه اچوم موږ یو نفس را الا وسعها مگر اندازې د طاقت د دوه واذا قلتم او کله چې تاسو خبره کوي فاضلو نو انصاف وکړئ چې چاپمنس کی خبره کې انو انصاف وکا ولو کان ذا قربا اگر کې ویده خوند خپل ولای و بعهد الله اوفو او وعده الله تعالی باندې پوره والے او کې ذالکم وصاکم دا چې حکم کې تاسو الله تعالی به په دې سره لعلکم تذکرون خای چې تاسو نصیحت واخلی تاسو نصیحت والی او چې تاسو دا څه وکي ترضون للغیر بما ترضون لانفسهم چې بل لپاره هغه غوړه کې ځان له غوړه کې دا سه وکي وان هذا او دا چې کوم ذکر شو سراتي دا زم لا را مستقیما برابر فتبعو ان تابعداري وکي د دې ولا تتبعوا السبل او تابعداري مکوې تاسو السبل د لارو باطل او فتفرق بكم ان غني فتفرق بكم اي تفرقكم تسنس بکی تاسو گڑوڑ بکی تاسو درا دا یو لار دا نوری لار مر اخلا گڑوڑ بشی دک کشانو سم دا تداوام چی یو لار دا پخوانا چکم دین را روان دی اغا دین دی انور نی دین نماخ لی گنی گڑوڑ بشی چکم دا مشران وقت نی دین را روان دی دا صحابه و تابین تب تابین دا سروس را غدی دی اک دین دی او کچر اوس پکی گڑوڑ بشی نی در کرهی نو در کرهی بس نبا یو پلشی نبل پلا ذالکم وصاکم به لعلکم تتقون دا کار چه حکم کئی تاسو الله پر اسرا دیر پر چه تاسو تتقون ځان بچ کئی دو کفرنا ثم آتینا بیا ورکړو منگا موسی موسی علیہ السلام تا الکتاب کتاب تماما پورا علالذی احسنا علالذی اے علال حجج فاغا حجتنو بانی الذی هو آغا احسن چا آغا احسن وو هو احسن بالعمر والنحی پا امر او پا نحی سر خس خستو و تفصیلا او تفصیلو یعنی سر اتاغتو فی التبلیغ او لكل شيء او تفصيل د پاره د هر یو شی او هدن او هدایت او رحمتن هدایت د باطل د پاره او رحمتن او رحمت د ظاهر د پاره لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون هاي چې د په ملاقات در خپلوان يؤمنون يصدقون تصديق کی وهذا كتاب او دا کتاب دے انزلناه ما نازل کړل مبارک برکتناک دے فتبعوه نو تاسو تابعداریو کید دے کتاب دا کتاب قران چ دے الله وی ما نازل کړل دے برکتناک دے سور صفاتونه الله وکړل نو ته اوس یو پر بل پر مزه فتبعوه نو دے قران تابعداریو کا واتقوا ربكم واتقوا او یری گئی د الله تعالی نه په دنیا او په اخرت کې یری گئی ځکه چې رحمت چي دي اندا په دا چنده د مؤمن باندې الله تعالی کوي ښا لعلکم ترحمون هاي چې تاسو باندې رحم وکړي شي ان رحمت الله قریب من المحسنین نه کنا در خدای رحمت نه کانو تب ملاویږي نو تاسو تقوا وکړي چې رحمت در باندې وشي
ان تقولوا د دیو جنا کراهیت ان تقولوا د وجه بدګنلو دینا شداو نوای انما انزل الكتاب خبر دا دبلنا ذکر شو کتاب والا طائفتین پاغ دو ډلو باندې من قبلنا مخک زمنګنا نو الله وای ما تاسو کتاب درک قران می درک شداو نوای سبا داو نوای چې الله من ته د کتاب نور کړ یهود له تورات ور کړو او نصارا ول د انجیل ور کړو ان موږ له خوري کتاب نور کړن الله تعالی سلم قران درک داسې قران چې دا غيغه کتابونو تحقیق دغه تصدیق هم کوي او استاد خپل لغ بیان هم کوي داسې کتاب می درک او ما نازل کړې برکت ناتې ابسته تابعداري وکا ان داسې می درک و ان کننا عن دراستهم او شان دادې جومنګا عن دراستهم د تلاوت د دین لغافلین خامخا غافلا او تقولو یا چتا سو ان وای لو ان انزل علينا الكتاب کچر نازل کلشو پنګ باندې کتاب ولکنا اهدا منهم خامخان موږ په پړې هدایت سره ود دینا فقط جاءكم بينة فاستا کی سرالتا استا دلائل واضح من ربكم لترب درف استا سنا وهدن او هدایت دتراغ و رحمه او رحمت دتراغ فمن ازلم ممن كذب ان سوق دیر ظالم دا چان چغه تکذیب کی بی آیات الله فیتن د الله تعالی باندې وصدف عنها اغرض عنها او اعراض کی د دینا سنجد الذين نظر دے چه جذاب اور گمگا کسانو تا یسدفون چغی اعراض کوي ان آیاتنا دایتن زمنگنا الله وی داسونه چې تاسو داون وای چې موږ ته کتاب راغلو ان موږ به خپل هدایت سره موږ ته خپل کتاب را نغې کنه را مې کتاب مې تراولې ګو هدایت ته رحمت ته نو کدا کتاب څوک نه منی دنه لوی ظالم بسی چې دې دا قران نه منی سنجد الذين يسدفون زر دے چه جذابور کمگا کسانو تا یسدفونا چغی اعراض کوی ان آیاتنا دایتون زمنگنا انو منگ بولا سور کو بدلا بولا ورکو سنگ بدلا سو الغذاب دبت غذاب بما کانو یسدفون پس سبب داغ چه دی کم اعراض کولو هل ينظرون انتظار نکوی دی الا انتا تیهم الملائکا مگر دیتا چراتلو کی دیتا الملائکا کا فرشتي دغه ته انتظار دي بس دې ته انتظار دي چې فرشتي راشي د سد پر لقب ارواحهم فرشتي راشي چې روحونه ول قبض کی یاره بس ته نور څه انتظار نه کې خدای ته انتظار کې چې مرګ راشي اچ مرګ راشي نو پوي بشي ته نه پويږي ته په دلایل پوي نشي عقل باندې پوي نشي په قران پوي نشي په اس نه بس ته په دې پويږي چې مرګ راشي مرګ چې راشي پوي بشي په پته باته ولګي ښا او یا انتا تیوم الملائکا او یا تیا ربکا یا تلوگی تا تا ربکا رفستا او یا تیا بعضو آیات ربکا یا خو چه پرشتی دا مرگ دا تراشی آیات دا اللہ راشی اللہ سراشی مانا سو او یا تیا ربکا اے امرو عذابو چه راشی تا تا ربستا یعنی راشی تا تا غذاب دا ربستا چ غذاب د تراشن ټیک بشي او یاد یا بعض آیات ربکا یا راشتا تابا د علامې دربستا چې هغه په قیامت باندې دلالت کوونکی داسې علامې د تراشی یوم یاتی بعض آیات ربکا ارش راشی بعض علامې دربستا د قیامت لا ينفع نفسا ایمانها نفع ون رسیو نفسا ایمانها ایمان راول لدی نفس لم تکن امنت چکل دی ایمان نو راول من قبل مخکد دینا انو چکل دا و تراشی چې دا خبره و تراشی انو کدی بیا ایمان راړي انو بیا ایمان فائدہ نو ور کوي دا کمی علامې دي چې راشي چې بیا د ایمان پیدا نور کوي دا علامې د قیامت د غټي علامې هغه غټي علامې سوچ نور د مشرق مغرب طرف نه راوخیږي ان چې نور د مغرب نه راوچت شو اوس کته تو بیا واسي ایمان راړې نو ست ته پیدا نه درکای بس خبر اخلاص شو لم تکن آمنت من قبلو چنو چی ایمان روڑو مخ کے دینا او کسبت فی ایمانها یا دکس یا جددو کسب کری پاکپل ایمان کی پحالت دی ایمان کی خیرن سخیر قل انتظرو ویو پیمبر انتظارو کئی تاسو انا منتظرون بے شک منگا ہم انتظار کون کیو انتظار کوئی دی درو خبرو کیا وی خبری تا
یا خو به در باندې غذاب راشي یا به مرگ راشي نو چې مرگ راغ نو بس پتا خو قیامت شو که مرگ نی نو علامه د قیامت پر راشي انو کار ختم شو بس او زاو ګرزا او کدانی قیامت په یو درز در باندې راغ یادا سی وی انو اوم بس انتظار کوئی دی خبر ته یو نه یو کار بکیږي ان الذين بشكا غسان فرقوا دينهم جغي تسنس کړي دین خپل لره د الله وحدانیت سره وکانو شیغن او دای دلیل است منهم نه ته دینا من شی اند شینا ته دینا په اس خبره کې نه انما امرهم خبر ادا دبل نه کار دای سپارل شوی دی ال الله الله تعالی تا ثم ينبههم بیا خبر ورګی دی تا بما كانوا يفعلون فاغسو چیو دای چی کولی انو داغی بدل بوتا ورکلی شی من جا بالحسنتی چاچرات لو کلپنی کائی سرپ دنیا کی فلہو عشر امثالها نو دوی بد پرا لس مثل داغی نیکائی چاچی یو نیکی اکڑا اللہ وی لس مثل بداغی ولا ورکوما دیوی نیکائی بدل با یو پا لس چند بانی ورکوما وَمَنْ جَاءَ بِالسَّيِّئَةِ او چا چرات لو کل په ګنا سره فلا يجزا نو دل په بدل نشي ور کوله الا مثلها مگر مثل دغه بدای کبدی دی وکړنو بس یو په یو داو کني کی دی وکړنو یو په لستا سمره د الله احسان دی غنی نو په کار دادا چې نیکی دی وکړنو یو په لستا نو چې بدی دی وکړنو چې یو په لسی کنه نه نه الله وای بدی بدی یو په یوی او نیکی بدی یو په لسی او دای کم درجه ده او خسر پدې لاسو کې نه دی چې ګنې کې یو کړیو پلاستا یو پلاست باندې شته او دغه دې کما سره حبتن انبتت سبع سنابل فی کل سنبله 100 حبه یو په وسو باندې شته والله یضاعف یو په سوار له سو شته یو د دینه سیوا مشته ان په سوسو چند باندې الله سیوا کوي خو یو پلاست خو خامخادا لا خو یا کم درجه ده وهم لا یظلمون او په دای باندې ظلم به نکړی شي ظلم به نکړی شي چې نیکی ته کم شي یا په ګنا ور سیوا کړی شي قل وایو پیغمبر علیه السلام اننی به هدانی به شکد چې هدایت کړی ما تربی رب زما الی صراط مستقیم دا غلار برابر دینن چې دین دې قیمن برابر ملت ابراهیم دین ابراهیم علیه السلام حنیفا مایل دې د ټول دینونو دین حق تا و ما کان من المشرکین او نو د ابراهیم علیه السلام د مشرکان قل اوه پیغمبر علیه السلام ان صلاتی بشکا مزما یعنی عبادت بدنی زما و نسکی او عبادت مالی زما او ومحيايا او جندما ومماتي او مرغ زما لله خاص الله لرضي رب العالمين چه رب ده تمام عالم ودي الله تعالى سر زما ده الله دي لا شريك له نشته شريك ده دي الله ده پارا وبذلك او پدي عبادت دي والله سرا پدي توحيد سرا عمر تو ما ته حكم کړي شوي دي وانا اول المسلمين او ديم اول ده مسلمانانو نا ځکه هر پیغمبر چې د لومبه مسلمانی په خپل امت کې قل وایو پیغمبر علی السلام اغیر الله عبید الله تعالی نه ابغی لټوم بد تلاش کوم بد ربن رب د الله نه لاو بل څوک بد رب لټوم او هو رب کل شی او د الله رب د هر یو شی دی ولا تکسب کل نفس او نکسب کای هر یو نفس د گناهونو نه الا علیها مگر بار به په د باندې سوک چې څه گناه کینو د دې گناه بوج به په د باندې ولا تذر او نباروی واذره یو بار اون کې وزر او خرا بار د بلچا ستا گناه بوج په ما نشته زما د گناه بوج به پتا نه وي ستا د گناه بوج به پتا ای زما د یو په زما دی یو بل بوج څوک نشي اوچتولې څوک څوک وای کنه وای مړ راځه هزار گناه زما په غاړه اسی ستا په غاړه گناه وک یو په غاړه بده بلی داسې نشته دی ښا ها یو دا چې تا د ګنا یو لار متقدی ګنا دی یو ګنا لار دې شو روکلا انو هغه چې تا وکړ نو تا ګنا وشو وستا لار خلکو ته جوړ کړی غي پیښت دی سلیما دې جوړ کړ نو چې تا جوړ کړ نو ګنا دې وکړ چې څو پکې ګوري دا غي ځان خپل ګنا برابر دی او دا غي یغي چې تا خپل حساب یې لاله ده چې کار تا جوړ کړی دی اوباکی دار چې ګنا خپل سر باندې ده
لا تجروا جراتم وزر اخرى نب باروی او بار ان کے وزر اخرى بار دبل چار سو بخپل باروڑی خ اخری توی چاوی چی دغه دی وشو بچی دی وشو یغه ته خو شو کنه خپل بار وړی خپل وړم او دی شي کنه چا وش نو بعد چی لوشا بخپل باروڑی کنه ثم الى ربكم بیا رب ستا ستا مرجعكم ورتل ستا سودی فینبئكم نو خبر بدر کی تا ستا بما کنتم پاسو چوی تا سو پی پای کی تختلفون اختلاف کون کی د دین نا پتہ بدتا ولگی کی چ اللہ تا مخامخ شی پتہ بولگی وہو الذی او د اللہ تعالی حق ذات تے دا ټول صورت خلاصہ دا سن چھوڑ سدی نہ چوڑی دانے وہو الذی او دا اللہ تعالی ہا ذات جعلکم شوی گردو لیتا سو خلیا خلائف خلیفگان خلائف الارض خلیفگان دزمکی دیو بل خلیفگان کی گئی ورفع بعضکم او پور دیکھ لئی بعض استا سو فوق بعض اند پاسد بعضنا پا فضائلو دو پا فضائلو سر بہتری ورکلا چاہتے پا مال سر ورکلا چاہتے پا جہاد سر ورکلا درجات ان مرتبی دی لی ابلوکم دے پارا چے امتحانو کی اللہ پتا سبان دے فیما آتاکم پاسکے چدر کڑی تاستا ان ربکا بے شکر افستا سریع العقاب در سغدا برکون کے دے و انہو لغفور الرحیم او بے شکد اللہ تعالی بخون کے و مہربان دے اللہ تعالی رحم کئی غفور دے لمن آمنا چچا ایمان راڑ نو اللہ تعالی پاغمان رحم کئی او چ شکر دا اللہ تعالی ادا کی انو اللہ تعالی بخنم کئی رحمم کئی دا بل صورت مبارک چنے انو دا صورت چنے دا سورہ اعراف تے سورہ اعراف ورت زکوی چدی کے دا اعراف ذکر راغلے وغل الاعراف رجال ہا دا راغلے دے نو ٹور صورت تا سورہ اعراف نوں کے خودش دیتا تسمیہ دا کل پے سمجھ جو سرا وئی ہا او دا صورت مبارک چھے دا مکی صورت تے آیتن مبارک ورکی دو سوا اشپک دی کلمات مبارک ورکی درے ذرا درے سوا او پینزی ویش دی او خروب مبارک ورکی سوار لذرا او لس دی او قرآن پاک کے دا وم نمبر صورت تے موجودہ او دا نزول پہ ترتیب سرا چھے دے نازلے دو نو دا نمخ کی یو دنمخ کی اتدر صورتون نازل شوی دی دا یو کم سلویختم نمبر صورت دی 49 نمبر او دا سور جن نمخ کی نازل شوی دی او دا سور سواد نپست نازل شوی دی دا دی صورت مبارک مزامین هم آغا مزامین دی کم چه دا مکی صورتون دی او توحید او رسالت دا علنبی دی او تخویب کافر و دا پار جہنم یرا او بشارت دا دا مومنان و جنت زیری دا پکی ذکر کی گی مخ کی صورت مبارک چیو ناغی کے اخیر کی ذکر دے ان ربک سریع العقاب دا سریع العقاب ذکر شو او پدی کم ذکر دے عقاب دے خواغی کی ذکر دے عقاب مجملن او پدی کی ذکر دا عقاب دے تفصیلن او بعد اوامر او نواہی اگی کے اجمالن ذکرو او پدی صورت کے داغی تفصیل بیانی کی بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم صاد اللہ علم دے پا مراد پل سرا پا مانا دے خرفونو باندے او ددی مانا حقیقی اللہ ذوالجلال تا معلوم دا علماء پا کی تاویلات کئی او ابن عباس سے فرمائی ویو تاویل دا دے الف دا انا ندے او لام دا اللہ ندے او میم دا عالمون دے او صاد دا افصلون ندے انو تا رب داشی انا اللہ عالمو و افصلو زا اللہ خا عالم یم او زبا زا تفصیل او دغه بکوم جدائی او فصل بکوم او اللہ تعالی نو دا تفسیر مدارک ولا دا غرا غسته خا دا ابن عباس سے بیو خدا غ تعویل لے معنی اللہ تا پتہ بس اللہ علم لے پ مراد پل سرا پ معنی دے حرف نو بان لے کتابن کتابن ہا دا کتابن یا ہوا کتابن دا کتاب دے
انو خبر د مبتدا محذوف بشي. کتاب لا کتاب دے انزل الیکا چنازل کلشوی دے تاتا فلا یکن فی صدرکا پس نلکی گی پس انستا کے خرجن تنگ سیا دوی کت سینہ متنگو دا اللہ دا طرف نا تا قرآن نازل شوی دے او تا چھ دی و تا التفات نکی دی دے قرآن طرف تا توجہ نکی او دی پرواہ نکی انستار خپکی گی تنگی گی سینہ متنگو تسلی اللہ پاک نبی علیہ السلام تا ورکلا تسینہ متنگو خیر دے دا خو کی گی دا غشان تیتول خلق خو ستا خبر بیا منی یا نا ہر پیغمبر سر دا غسی مخالفین وو ان فلا یکن فی صدرک پس ندی کی گی پسینہ ستا کے خرجن تنگ سیا من ہو ددینا ددی دغنا من الحزن ددی غم دو وجنا تا سی تنگ سیا دی انشی لیتون زیرا بھی دید پارا چھے اویا روی تا پدی سرا و ذکرا پدی سرا خلق اویا رید اللہ دا غذابنا و ذکرا او دا نصیحت تے ولی المؤمنین دا پارا دا مومنانو اتبعو ما انزل الیکم تاسو تا بداریو کئی دا غچنا دل کرشوی دا تاسو تا من ربکم دا طرف طرف تاسونا ولا تتبعو من دونه او تاسو تا بداری مکوی بید دینا اولیاء بید دی اللہ تعالی نا اولیاء دا دوستان دا اللہ نیلاو دا نور و خدایان و بوتان و غلی تا بداری مکوی قلیل ما تذکرون دیر لکون تاسو نسیت اخلی وکم من قریت او دیر اهل دکلنا اهلکنا اهلاکڑے منگا کلو لارا فجا اہا نراغلو دیتا باسنا عذاب زمنگا بیاتن دشپے او هم قائلون یاو دی قیلو لکون کی دیر خلق دا سے مخی تیر شوی دی چھ غذاب میں راغلے دشپے راغلے بیغم او دو دا بیغمائی پا خوب خرلی دل ایا قائلون قیلو لے کولا غرما روٹائے سو کوخری ابیا اور بسے لگ سات دمکئی او بیگم اودشی کا نا ور را بند کی ارن تتیار جوڑا کی ہال نرے نرے پکے او لگئی او بوا چی اشملی او خجا موس کی ہن بیا دے بوہی بیا نشئی نو دغ خوب بیا سم مزہ کئی کنا بیا خوڑے مزہ کئی اچھا خکار دیم کڑی او مثال راشی او موزمو کے چھ دموز شوکی بندی نو چھ موزمو کی ابھی آپ بس روٹائے اخری او یو جام شملی اس کی ان دے بھی آپ پخپا بانے لو خلا دی کا ور کا خطے ور دی کا دی کوئی دا لرے گئی ادے پشا واوڑی نجے جے پشا واوڑی نو دے بھی آپ زان نہ پوئی گی بولے غم وسر نشت کارم کڑے دے ستڑم دے موزم کڑے روٹائے اخڑا اب بس دا سی ادشی کنا نو اللہ پاک کوئی وہ ادنا بدبختان چو دا چا انکار کو نو یا دشپی خپ بیغمائی خوب باندی ادشوے دے یا د قیلولی په وخت کې بیغم وده شوی دی چې وده شوی دی نو غذاب مې پرا وسته دی او دا د خوب په وخت کې چې ته وده او تا باندې ناڅاپه څه غذاب راشي دا ډیر ګران کار دی تا بنده باندې ډیر زیات بد لګي دا خدای دې نه کې لکه مثال دا زلزله راشي او داسې خلک په کار اختی انو کرام شي ده باندې هغهمره هیبت نه تیریږي کم چې د شپې راشي په ده کم هیبت تیریږي ادی وده یو د باندې څنګه دا جړک وای کا معمولی جړک می انو دے سرطور سر بار را که خزایم بار سرطور سر را دو وی اچھے گئو یا اللہ خیر یا اللہ خیر اچھے دا مالدالس بجلے گیا سوک گوٹ کئی سوک دکان کئی او ای خزای کارون را کئی نو کرا سے زلزلہ کئی سری زلزلہ دا نیرہ ندا دا برا پرے دا خیر شو خدای با خیر کی خیر شو خیر ادشپی ادشپی راو دینو ٹول اچھے جماعت ترانم جماعت ڈکو میں ہوئی اختر راز دا جوڑے یا خدای توبه انو دا د شپې په وخت کې الله یو غذاب راولم خوب په وخت کې او هم قائلون یا بدی کېلو له کومه غرمه به ودو د غرمې دا خوب به کو نه نه بیا خوب وردی الا چې چا ګډه کړو وي دغه به راضی وي زلزله به راضی یا خدای اس پروپاګاندا شو وي زلزله په شپې راضی خلق پتہ پہ انتظار ہو اس پر آدھی درنگ لبا رہا تھی تو وقت ہے تو او هم قائلون یاودی قیلو لکون کی یعنی دا غرمی خوب کون کی فما کان دعواهم پسنو بلنا دی فما کان دعواهم اے قول میں
فریاد د دی نو از جا اوم کل چراغ دیتا باسنا عذاب دمنگا الا ان قالو مگر دا چدی بوی انا کننا ظالمین بیشکو منگا ظالمان چه غذاب با پراغی اللہ وی بیا بی یو آواز کو بس یو نارا بکولا یا اللہ بد مو کردی دی خدایا خدایا زیاده مو کردی اللہ بخنو کا خدایا زیاده بیا بیدا سوی فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ پس خامخا تپوس بکو منگ داغ کسانونا ارسل الیهم چلی گل کرشوی دیتا انو تپوس بطن کوم چتا صدق پل پیغمبر خبر من نلیوا تپوس بطن کوم انو اغی نبدا تپوس کوم در خلقون چی دی پیغمبران و او دی علماء تاستا تبلیغ کرے وو دا تپوس بطن خلقون کوم وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ او خامخا تپوس بکوم د رسولانونا دینا د دی علماءونا د دینا بدا تپوس کوم چې تاسو د خلکو ته تبلیغ کړو الله ته پته چې چا کړی کنه وخکار کوي به خلکو ته چې خلک مو ویني فَلَنَقُصَّنَّ خامخا عَلَيْهِمْ خامخا لَنَجْزِيَنَّهُمْ فلنقصن لنخرجنهم رو باسم بدئی علیهم پا دویبان بعلم پا علم سرا ببیان پا بیان سرا وما کننا غائبین او نیو منگا غائب نا خبر نیو غن تبلیغ الرسول و اجابت القوم اللہ وی دانا چیز خبر نیما چلی پیغمبر تبلیغ کرده و کنا و دی قوم خبر مندی ده و کنا خبری ما اخکار قوم بی رو باسم با والوزن يومئذ الحق او وزن د اعمال چې د بدغرت باندې حق ته فمن ثقلت موازينه نغسو کو چې دران شو تولونه د نیکو د فولائک هم المفلحون پدک کسان چې هم د اخلاصې مندون کې ومن خفت موازينه او ها کسان چې سپک شو تولونه د نیکو د فَأُولَئِكَ الَّذِينَ فَضَّحَ كَسَانِي خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ چِتَوَانِ رَسُولِ اَقْبَلُ زَانُنُ تَابِ مَا كَانُوا پَسَوَبْ دَغَ چِوْدَي بِآیَاتِنَا پَيَتُنُ دَمَنْ بَانِي يَزْلِمُونَ زیادتے کہ ان کی چدئی ظلم کو نو دید ہے کہ دے آیت کے اللہ فرمائل چی عملون بتلم اس تلل بسنگشی انو بل ذاکر آزی وی یوزا ول څنګه دی کې به خو دې شي الموازین طولنا نو طولنا تلی به کې خو دې شي نو تلی خو سو تلی دی یو تلی ده کنه شل تلی خو نه دی یو تلی ده دا تلی وته ولي وای دا تلی وته په دې نسبت وای تلی یو ده بس تلی یو ده خو طولنا به ډیر کیږي تلل بی تلل بی ستا تلل دمات نکروانے مکو تولو نبا پی ڈیر کی گی نزکا وطا تلی ویر کی گی بلدان چے عمل بسنگا دا خو آراز دی عمل خو سکارا سشے نیشن دا با تلل سنگا شی انو بعد خلق چیو دا دین منکرو وی دا تلل دا عملونو نیشتے تا اسے خبر دا اللہ پا کوئی تلل بشی او زمنگ ایمان نشی عمل بتلل شی سنگ بتلل شی انو یارت پدی کا پرائدہ مسابتو چی سنگ بتلل شی اللہ قادر دے بس تلل بشی اللہ تسگران نا تلل کی گی دا عمل طول بم کی گی دا سی تلل بنی دا کدمنگ دا چی دا عمل بخپل تلل او دا غی دعا چابری دی او نبی اسلام فرمائی پا یو چابری کی دا وہ وار آسمان نوزم کے سرد غرن وار سر آزائی گی نو اوس تلل هغه وخت کې خو عقل و نه منل اوس خو عقل منی هوا تلل شي بجلی تلل شي خلک هوا وی ډیټر کې وګورن چې هغه داسې کی دا وی برابر ده کله وته لغو نه کمه ده کله وته لګه سیوا ده وی کمه کا نو تلل شي کنه هوا تلل شي او ګرمي تلل شي خلک داسې میټر یې وته گرمی تری گرمی دور شو گرمی زیات شو گرمی کم شو زیات شو گرمی تلل شی هوا تلل شی بجلی تلل شی بجلی تلل شی گیس تلل شی ار یو شی خپل تول لکنه د انسان تمپریچر د تلل شی وای د تب راسی کین وایره ستا تمپریچر سیوا ده ستا کم ده انو تلل کیږي کنه کیږي نو څنګه چې دا تلل شي دک شانتي الله تعالی بداسي او تلل غولي چې انسان عملونه بتلل شي
نیکای بتللی شي بدای بتللی شي یا خو بداوی چې بس الله تعالی قادر دی چې څنګه تلی یاد دل چې دل به الله تعالی شکلونه ورکی نو هغه بتللی شي ادم دا چې الله تعالی با د نیک بنده تلی انو د وزن به الله پاک دون کې په نیکو عملونو سره او د بد عمل وزن بس پک کې په بد عملونو سره دا چې تلل بم کیږي نو وزن دې ځکه یو حدیث راغسته تفسیر مظهری هغه فرمایي چې کله وزن تل د میزان کې خودل شي او الله ذل جلال د اعمال طول شروع کی ان لومبه با حضرت ادم علی السلام ته وای چې راشه او دې ځکه ترې سوزريګا ا د خپل بچو ته دې ګوره د خپل بچو حالات او تعامل ته دې ګوره چې سی کړی دي انو واچا خبر وې کته کا پره خو زما زیګره اولاد خډیر خوګ دی نوسی خډیر فاګری نو ادم بابا چې ولانی ګیله دي نه چې ویني په خپل سترګو چې الله سمره عدل او انصاف دی نادم بابا به ویودریږي کانه نحله صحوق حدیث کې وثر الفاظ دي وې دنګ لړ به لکه د کجوري ونه چې څنګه د دنګ لړ ادا داسې دنګ لړ ادم بابا دی وغلیه ثوبان احزران دوشنی جامع بوت الله چوری شنی جامع لاند یو جامع یو باندې لکه مثال په تور کمیس او پرتوکش یا لنګ او کمیس دو جامع بوت الله چولی دی بودریږي او دا خلق برادغه کیږي یو یو براولی الله تعالی به دا عمل تری فرشتي به پیواز کوي چې دا سړی چره دی بدبخت شو او دا چې بدبخت شي شری به نیک بخت نشي دی جهنم واله شو دا یو شو دا یو شو دا شي ادم بابا وګوري نبی علیہ السلام فرمایي وی بیا د دې امت نه به یو کس راوستې شي دغه عمل به وتلل شي ګناهونه به زیات شي او نیکای به کمی شي ګناهونه به درانه شي اواز به وشي وی دا جهنمی دی جهنم ته بوځي فرشتي دی غیب وته کړای ورواچي او دې بروان کی ادم علی السلام به وادو کی یا احمد نبی علی السلام نوم چې په مخکینو امتونو کې هغه احمد او قران کې مراغله دی منبغه د اسمه احمد راغله کنا عیسی علی السلام زمانه رسول او پیغمبر رضی او احمد نوم به نبی علی السلام یادو نو مال با ادم با باواز را کی یا احمد او احمد وی ته بوله باواز را کوم لبیک یا سی یا اب البشر ها د انسانانو بابا حاضری مجی ولی ویرا ته چې ته ګوره دروسه ګوره خو چې کم زنه خلک جهنم تروانو زما خو بچی دی ټول خواغه خو د نور امتونو خلکو دا اوس خو استاد امت سړی جهنم تروان شو نبی علیہ السلام فرمایي فاشد المیزر زبر املاک دا خپل بلډ په صف کم کلک پکم دا اوسنی الکانو ته بلډ وای په خوانو مشران وو ته کمربند وی دا کمربند با کلک کما دا بلډ په کلک کم کله چې با چاغټ کار کو مضبوط کار کو ګران کار کو نملا به وته تړلا مشرانو چې بلو کو نملا به وته تړلا چې بدل تړلو سره نو په خلکه به املا و تړلا تاسو به کول کنه ها خلکه به راتاو او هغه په غیب به املا و تړلا اوس سرکار هم دا ومنلا سرکار د ټولې دنیا سرکار دا منلې دا چې د چا په ذمہ باندې مضبوط کار دی نو هغه املا تړل پکار دی نو پولیس ټیم بیلټ ورکړی دی کوچ ټیم بیلټ ورکړی دی د نیوی والا تم بیلټ ورکړی ایئر فورس والا تم بیلټ ورکړی دا بیلټ چې دی ته ورکړی دا هم د شریعت نه ثابت دی بیلټ هغه چاته ورکول شي د چا په ذمہ چې مضبوط کاری او ګران کاری نو بیلټ ولا ورکوي املا و تړه او سیول بنده ته بیلټ نه ورکړي چې عام کار کوي دا هغه چاته ورکړي چې دغه په ذمہ مضبوط کاری نبی علیہ السلام فرمایي فاشد المیزر چې ما ته ادم بابا وای چې احمد ستا امتیم جهنم ته لاړ نو زه به دا خپل املا کلک و تړم او وته بور پسې روان شما فرشتو پسې اوازونه بوله ورکوم ا فرشتې ما ته ګوریم نه او راته بدو روی نحن الغلاظ الشداد لا نقصون الله ما امرنا
ونفعل ما نؤمر. اے دا تسو وازونه منگ لرا کے منگ اغا پرشتیو چھے نحن العلاز الشداد زمنگ زرون سختی زمنگ جبی سختی دی زمنگ پخلے کے پستا خبر نشتے زمنگ پڑھ کے ترس نشتے منگ تا چھے اللہ کم حکم کرے اغبا کو ولا نف ولا نفعل ما نؤمر ولا نقصی ما نؤمر منگ دا غی حکم نچر بے نافرمانی نشک چھے خدای سویلی دی اگے نمن بل کول نشونت کو نمن پڑھ کے ترس نشتا ادم پخلے کے پستا خبر نشتا او جے خدا کم کم کڑے دای رات ویری جہنم تے بودا دے ب جہنم تے بوزو کت ہر سو چے نو منگے نمن. نبی علیہ السلام فرمائے چے دا خبر ما تو کی زب نہ امید شم تب مایوس شم چے بس زما امتی ہو جہنم تلا نو پدا غزای کے زب پدی اڑو لیلاس پانی دا خپل گیرونی سموارش تب اسن بر گور ادا گیر چ پاڑو لیداس کنی سی دڑے زیاد دے نبی علیہ السلام درد مند دے خپا دے غم جن دے. بندہ چ کرے خیالی کنا کہ او بندہ دیر زیاد پریشان شی او دیر زیاد غم واخلی نشناری نہیں انو دے سو کی دے خپل گیر لاس لاس کنی ملی او گیر لاس لاس کنی سی راد گیر سر بیا دے مشغولی لگی آئی دا پوش چې د پریشانی ډیر زیات ده حد نه وړي درې. نو نبی علیہ السلام فرمایي زه پاړو لیداس باندې د خپل ګیرونی سم او بر ارشت به ګورم الله تعالی به راته پرښتې راولېږي راته وایي چې لاړ شه د پوسو کې څه شوی دی. نبی علیہ السلام اولې خپه دی. نبی علیہ السلام وته وایي اولې خپه یې ته اولې خپه یې. نبی علیہ السلام به یو سجده وکړي او الله ته به حمد او ثنا ووایي اللہ اولی بنی خپا تا خو ما ته ویلو چې زه به تا نه خپا کوم ادم او امتی خو جهنم ته لاړ نو زه به څنګه نیم خپا. اللہ ذل جلال باغ پرشتو ته حکم وکي وای تاسو دې واپس کئ نو را واپس ته کی او بیا به میزان خو ترا ودی وته وای بچ ته په خپل ودریګا او د دې عمل ته وګور وی تلا ان چې دا عمل بیا تلل شي نو عمل خدا غزوړ عمل لیکو حکمې زیاتې ناراضی آغا جوڑا مل لے. نبی علیہ السلام فرمائی زب یو ٹوٹا رو باسم دا کاغذ یو ٹکڑا دو رو گنتی یو لو کہ انہیں ٹکڑا بھائی آغا برا واخلم آغا با دما سر یو مانتی آغا با دا نیکائی پا دیتا لکی وروا چوم آغیل با دمر وزن اللہ تعالی ور کی چا طول گناہون او بدائی با پاغی رو چت شی او نیکائی بے پی درنی شی او یو روایت کی را دی چ هغه الٹا تله دا چې چا نیکه درنی دغه کیږي درنیږي نو د نیکو غ درون چابړې وي چتیږي چې ټول خلک یې ویني دا په کې یو روایت شته دی. خو بهرحال نیکه به درنی شي په هغه چې دغه سره په هغه ټوکړې سره او بدای به سپکې شي او فرشته به وادو کی پلانې د پلانې ځای کامیاب شو چرې به هم ناکام نه شي او یې سمدستي به ته فرشتې اتکړای وباسي چې ځه جنت ته ځه چې جنت ته روان کی نو دا سړی بوتوی چې ما لک پری دی دا سړی سوک ته دا چې ما سره نن کمنی کی وکړه نن خو ما سره خپل مور پل پلان خپل اولاد زیه رور خور یار دوست ای سوک سوکم نو چې ما سره سم مدد کړې وې دې انسان ما سره نن نیکی وکړه چې دا انسان دې سوک تاسو مالک پری دی. نبی علیہ السلام فرمایي دی به ما خواته راشي او یې راته وایي بچی ته سوکې ته ما نه پیژنې دور دې پیژنم چې الله دل ډېر ښکلی شکل درکړی دی ډیر ښکلی اخلاق یې درکړی دی حسن دل الله دومره درکړی دی چې په کتو بنده نه مړیږي. نبی علیہ السلام ورته فرمایي وایي زه ستا هغه پیغمبر محمد رسول الله یم کنه صلی الله علیه وسلم حجی تا غی دا سړی به تاسو ګوري حتی نبی علیہ السلام انو دا تا چې ما سره کوم احسان وکړو دا وسو دا ټوټه د کاغذ سوا دا احسان د سو. نبی علیہ السلام فرمایي زه به ته ووایم چې یو وخت داسې و چې ستا د خولې نه درود شریف وتې هغه په ما پسې ما ته رارسېدلې هغه ما سره محفوظ پروت و. بعضې وختونه د انسان داسې وي چې هغه وخت کې لیکل فرشتې نه کوي لکه چې بنده ودی نو دنه فرشتې اوچتې شوي د ده نیکه یې هم نه لیکي او د ده بده یې هم نه لیکي د خوب په حالت کې نو دغه درود شریف به داسې یو وخت کې د ویلې چا فرشتو نه ده لیکلی نو هغه درود شریف ضایع شوی نه دی ستا د خولې نه وتی دی و ضایع شوی نه دی ما سره امانت پروت و. نن هغه درود شریف ما راواغسته ستا د نیکه یې په تله کې مې واچو الله ولا وزن دومره ورکو
چې ستانی کی پی زیاته شو ستا بیړه په پار شو ته په جنت تلاړې. درود شریف ډیر ډیر وای محترم درود ډیر د کمال نه ډک دی. یو درود ویلې یو ځلې ویلې ښه یو ځلې ویلې او دور خدای وزن ور. بہرحال دی آیت نه دا خبر الله ثابته یو مونږ ته کوي چې نیکای بدای بتلل شي خو د چات نیکای بتلل شي بدای او نیکای دا د مسلمان د کافر نه تلل کیږي ځکه د کافر خو نیکای شته نه او کافر دی نو داغه نیکای نشته داغه طولونه نشته دا د مسلمانانو نیکای بدای بتلل شي ښه. ومن خفت موازینه آسوک چسپکشی تلت طولنا دنی کودد فولائی کا پزدہ کسان الذین خسرو انفسهم دا کسان دی چتاوان رسول دی خلو زانونو تا بما کانو بی آیاتنا یزلیمون پا سبب دا چدی پایتونو زمانگ باندی یزلیمون زیا ظلم کون کیو ولقد مکنناکم او تاکیس را زائدر کلو منگا تاستا فی الارضی پزمکا کی وجعلنا لكم فيها او غرذول ممتازو پارا پدیز مکه کې معاشه سبب د گزارې اسباب د گزاران د گزاران چې کوم سامانونه الله او مکه کې در ماغه در کړیو دا د پاتې کېدو د پارا کورونه د خوراک د پارا فصلونه او دا سیار سمې د چستا د ژوند د تیر لوکم ضرورتونو د نماز مکه کې تیار کړیو. قلیلا ما تشکرون لگون لتاسو شکرو باسی ولقد خلقناکم او تحکیس را پیدا کلی منگا تاسو یعنی آباءکم ما پیدا کلن ستاسو نیکان ستاسو پلاران ثم صورناکم بیا شکلنا در کلن ما تاسو تا ثم کلنا للملائکا بیا اویل منگا فرشتو تا اس جدو سجدو کلی آدم آدم علیہ السلام تا ستاسو بابا میں پیدا کر شکل میں والا ورکا بیا میں پرشتو تا ویدتا سجدو کئی فسجدون سجدو کلا ٹولو پرشتو کلا الا ابلیس مگر ابلیس نکلا لم یکم من الساجد دین نو دے د سجدے کون کنا قالا اول ورت اللہ تعالی ما منع کا سشی منع کرتا ما اپ مانا دا ایو شے ان سر دے ایو شے ان منع کا دا کم شی تا منع کرے ان تسجدا من ان تسجدا د سجدے کولنا اللہ تسجدا لا پک زائد دیکھا اللہ تسجدا د سجدے کولنا از امر تو کل چ ما تا تا حکم کو پ سجدے کول باندې قال اول د ابلیس انا خیر منه ذ بهتر یم د دنا خلقتنی من نار خلقتنی تا پیدا کړي مد من نار د اور نا و خلقته من طین او پیدا کړي تا د خټینا ان ذاتنا بهتر یم نو زبول د سجدہ کوم قال ول ورت اللہ تعالی اللہ پاک وته وای ابلیس ته وی چې د کله تکبر وکنه وته فاهبت من ان کوشات د دې جنتنا فما یکون لک پس ندی مناسب تعالی ان تکبر فی چې د تکبر کې په دې جنت کې تکبر جنت کې نه چلیږي او تکبر ولا الله جنت تفریدینا جنت الله پاک تکبر ولا فریدینا ولی فيه تنبيه على ان التكبر لا يليق باهل الجنه تفسیر مظهری وای دی کی اشاره دی خبر ته چې تکبر چ دی دا نه دی مناسب د جنت واده خلکو سره جنت ته چې تل غواړي نو تکبر بنکه دا شی بنکه فخرج نوزت انک من الصاغرین بشک ایتو من الصاغرین د ذلیل خلقنا قال اول ورتد انظرنی ما ته مهلت راکا الى يوم يبعثون تر غرض پوره چې ژوند دی کول پکې کول کېږي چې خلق پکې را ژوند دی کول شي تر غرض پوره مال مهلت راکا قال اول ورت الله تعالی انک من المنذرین بشک ایتو د مهلت ورکړو شلو نا ورکړو شو نا الى اکثر کم اغبل در ادی الى يوم الوقت المعلوم راغده کنا قال انو ویل ورته به بما اغويتني په سبب دا چې دا گمراه کلم تا زلرا الا اقودن لهم خامخا کې نمبز دي مخلوق تا دي انسانانو تا صراطك المستقيم په غلار برابر استا باندې چې غلار د اسلام دا
ثم لآتینهم بیا بخامخارات للکو مدیتا فوسوسی چولو سرا من بین ایدیهم اغا مخامخ ددیتا ومن خلفهم او شاد دیتا وان ایمانهم او خی طرفنو دیتا وان شمائلهم او گس طرفنو دیتا. ابن عباس سے فرمائی وی مخامخ ددیتا او مخامخ د دې تراتل سری مطلب دا چې د اخرت طرف نه بو تراتل کوم دغه باره کې بو تراتل کوم شک بول په اخرت کې پیدا کوم نو دا اخرت مخې ته دی کنه نو مخ راتل بکوم دی ته مخې طرف نه مطلب دا اخرت د طرف نه بو ته شکونه پړ کې چوم دا سه خبرې دی قیامت نشته جون دې نشته جون بیا نشته جنت پته نه لګي دا سه خبرې دا شک بوله پړ کې چم دا د مخه طرف نه و من خلفین د شا طرف نه یعنی دنیا د طرف نه بو تراتل کوم دا دنیا شاته پاتې کېدو والے ده کنه نو دا شاته ده دین بو تراتل کوم دین بسنګ راتل کوم دې کې بو د رغبت پیدا کوم مینا پیدا کوم خواهش مزي بو دنیا بو ته دومره خسته کوم چې دې پوی د چ مانه پاتې ده دې بور پرین خطی خپوی د چ دا مانه پاتې بیا بم دنیا سره دې کلکوم نو دا د شا طرف نه راتل شو خي طرف نه خی طرف نه دا دی چې د دین کارونو کې بوله شوبې پیدا کوم شکونه پیدا کوم دا دین خی طرف ته دی او ګس طرف ته ګس طرف ګناهونه دي نو ګناهونو کې بوله شوق او محبت مینه پیدا کوم دا سلور طرف یاد کړل او د دغه چې کوم دی د لاندې طرف نه او باندې طرف نه پکې یاد نه کړو لاندې طرف نه ولی ځکه چې د لاندې طرف نه باندې طرف نه ویراتل نه کیږي او یا دا خبره ده چې د فوق نه ناراضي د باندې طرف نه د سر د طرف نه د اسمان د طرف نه انسان باندې نشي راتلی ولی ځکه د فوق د طرف نه بره طرف نه د الله رحمت شروع دی په انسان باندې په بنده باندې نو د باندې طرف نه دیت نشي راتلی او د لاندې ځمکه طرف نه نو یغی د طرف نه هم ځکه یاد نه کو چزمه کې طرف ناراضی نو سر بکته کوي او سر کته کولو کې عجزی ده وجزی خود کړي نه ده د خو سر کې کته کو نو ادم بابا ته به کته کړي وکنه او کنا غ شیخو کین غ می خو بکشته نو د دوه طرفونه یاد نه کړل ادا باقی سلور والا طرفونه وته یاد کړل اے الله زه خو لړم تباشم خو ستا دا بنده بنه پرېدم د ته مخی نه مرادم د ته به شا نه مرادم د ته به خي طرف نه مرادم د ته به ګس طرف نه مرادم الله اندې باندې یاد نه که باندې ستا رحمت ته نو نشم راتلی وته او لاندې ځکه نه راځم چې لاندې راځم نو بیا به سر کته کول غواړي یاره خو بابا جی به ډېره ښکلې خبره کوله خو زه بس دې نه کومه دې خولې ده راغله خو بس نه کوم ته خو بابا جی وغه به کوله هغه هغه و نو هغه خو ورسه دی که نه هغه به ډېر دله دی ډېر بېغیرته دی ډېر بېغیرته دی وي بابا ته وی سجده نه کوي او په نوسو به یې ټوله شپه وي دی یاره خو څه به وي وی بابا نیکه ته وله به یې سجده نه کوي چې خدای ورته حکم وکړو هغې نور دومره بېغیرته دی شیطان بیا دو کنه راځئ قال انو الوه تعالی تعالی اخرج منها اذا دری جنتنا مزعوما مزعومن غمجن دا غیب جن غیب جن زا غیب جنا اوزا مدخورا پا مدخور مدخور چا دا بغید عن الرحمه دا رحمت نلری دا خدای دا رحمت نلری دا اوزا میاسیب دی خدا میاسیب چیزا سا خبرو کم داشن دی ما دا زر دا غرای ساکیب شا بستان ولا تجد اكثرهم او نبمم اكثر دینا شاکرین شاکرین نبمم اكثر دینا شاکرین قال اخرج منها ولوت الله تعالی اوزا منها د جنتنا مزعوما غیب جن رتل مزعوم غیب جن مردود مدخورا بعید عن الرحمه لری در رحمتنا لمن تبعک چاجتا بداریو کلستا منهم د دغه بنی ادمنا لامل ان جهنم خامخا دکوم بد دای جهنم لره د دین من کوم تاسو اجمعین ټول بد جهنم بد ټول نډکوم خ ویا ادم اسکن او ادم علی السلام
وایا ادم دوو وقلنا یا ادم اسكن اول منغا او ادم علی السلام او سیغت انت تو انت ضمیر بارز کچ مستتر باندې سم اتپ نه صحیح کیږي وزوجک پی اتف تن انت وتراغ او سیغت وزوجک او بیبیستا الجنت په جنت کې جنت کې اوسیګا او بیغم مزه کوا او بیبی د سره بی او جنت کې خوره اسکی زندگی ته روی خود خوشاله او د مزو فقولا من حيث شئتما نخري تاسو دوالا دکم نه نه چي وخوي تاسو دوالو ولا تقربا او منی دې کې گئی ها دې شجرتا دی اونتا فتكونا یو خاصونه وت یاد کلا شغد غنم وا فتكونا غني شيبا تاسو دوالا من الظالمين د زیاتی کو انکو نه علا انفسکما پخپل زانونو بزیاته او کیدا بنو خریخه فوسوسه لهم الشیطان ان وسوسه واچوره دی دوالو ته شیطان شیطان خود جنت تنه ته خود جنت نه بار نه به وسوسه ور چوری وسوسه ته وای حدیث النفس والشیطان اغه خبری د نفس او د شیطان چې پړه کی کمی راضی اغه ته بمالا نفخ فی اغه حدیث اغه خبری چې پای کې نفع او فائدہ نی نغه ته ویل کی انو شیطان وته وسوسه واچول او دلری نه وته وسوسه ورچولی دا سی وسوسه ورچولی کنه او وسوسه خودی وچول شي کنه د کلری نو وسوسه چول شي دا تابوی چې دلری نو څنګه وسوسه واچي دا غسی کنه څنګه چې موبایل ته دا سیګنل راځي د بوستر نه هغه کم دی دی او څنګه دل تر راځي هغه سیګنل راځي دل تر ستاده موبایل ته کنه اندک شانتی یا په دې ریډیو باندې او په دې ټي وي باندې د سټېشن د څنګه خواص وسی راځي دا سي وسوسه تراچې هغه چلته نه کم شي نشر کی نو هغه کړه هغه کار کم زائدې او اثر کم زائدې چې څوکي ګوري څوکي اوري ان څنګه اثر ور باندې کوي نو دا وسوسه ده کنه نو شیطان هم دغه شان لري او ادم بابا او بیبی ته وسوسه ور واچوله پته وای دا اوخره وی دا نه اوخره نهرا دا چې ته خوردا خدای وای چې مخری ک مړه و خری دی کې ساسو خیر ده پایده ده نه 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 خور نه خور ابایل راغه دې دا دنه ولې نه خوري وته دې نه خدای منه کړې څنګه وې ودا اوخرا وته وایا وته وایا دا دې وخري زما خبره و منه ای قسمونه وته وخړ زما دې په الله قسمی چې ساسو پایده خبره کو کدا تاسو وخړه انو بیا بس تاسو پرمننت شوی جنت کی بیا به جنت کې همیشه یی اکنه دا تاسو سونی خوړلی نو دا خو یو کیسه مرډر دی چې تاسو ته ملاوي شي د جنت او کچری دا مو نه خوړه ان تاسو سره پرمن اډر نشته دی کې دې شي ترنګ لا ته خدای په کوم جزای وي وځي ځي ان ته ته بیا ځان شي چې خدای ته خو موږ دا اډر ډیګری را کړی دا اډر درا کړی څنګه میو باسي او چې دا وخړی نو تاسو سره بیا بالکل باقاعده ډیګری به ته ملاوي شي د جنت انو هغه ته ښه انو یرا وې زما دا ومنه کنه ته ته وایا او ستا منی کنه نو سړی خو خود نو کدی چا نه منی د بیگم خو مم من دغه خو خود منی کنه هغه سره خو زندگی دا کنه هغه خو که خپه شونه جون به ګران شي بیا کنه نو خو نشي خپه کوله بل څوک که خپه شونه لک سات لوي هر وخت دغه بنی خو کچری هغه خپ مثال لکور ملګری خپه شو نو دې ګونو جون بګران شي دا کی وجه نه سړی گزاره کوي زهره خیر ده بعد خبرې دی خینی خو زه منو بده چې زندگی ده چې خپانه شي او خدام و یره د خو یو خنه ده خو زه خیر ده بعد وخت به گزاره کو جون دې تیر نه ادم بابا ته بی بی وای یره وی دا خدای پاک کوي چې دا دانه مخ لري کوي دا چې وکړ دې کې فائدې ده ګوره دا سړی دا څه خبره کوي مونږ ته انو دا چې مونږ خدای مونږ کړی یو وی بس خدای ته بیا سره دغه مغه وکړه خدای به دې کې بس چل دی دا خړل غوړی چې دا خدای مونږ منه کړیو دې کې څه چل دی ان دا به وکړو یاره خو بس دې وته داسي دیوتم داسي دغه مغه وکړو کنه بابای وردو کاک ان وی خړه بس وی خړه نه چې وی خړه څنګه جنتی جامته وادو ته لاړه هغه څه دی بیا د جنت سره بوټي دا غیغه پانه به را شو کوله فزان پورې به تپله پانه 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 بو یا غټه پانه بوي چې ځان به پټو د کچالو پانه ته وګوره سوره ده یا مثال د کیلې پانه ته وګوره سوره ده خلوی پانه بو چې دای په کې پټېدل نو پانه را شو کول ځان پرې تپله الله پاک خو دې ما چې ته وی چې مخړې به بس خدای په نو شو دوکه شو دې سړی دوکه کړو دې کس دوکه کړو نو الله وتوي
ولا تقربا هذه الشجره منذ کے گئے دے انہیں تا فتكون اگن شیبتا سو من الظالمين فوسوس لهم الشيطان وسوس واجل دوار دا شیطان ان وسوسه وت واچولا نو انجام سش لام د پاره د عاقبت شو لیو بدی لهما دے پا د عاقبت چا وی اخکارای کرے دوار تا ما اغس اوریا چپٹ کڑ شو غن ہما دے دوڑنا من سو آتے ہما د غورت غلی زد دے دوڑنا دوڑنا اپر دے تی پور تک کپڑے چ لری کڑے وقال و وقال او وی ما نہ گما نے من کڑی تا سو دوڑو رب کما رستا سو دوڑو انھا دے شجرتی ددی اونے نا الا ان تکونا مگر ج شیتا سو ملکین فرشتے کدا اون مو خڑا ان تا سو نو فرشتی جوڑی شی او تکونا من الخالدین یا شیبتا سو دا می شپات کی دن کو نا پدے جنت کی ان وی دما دا اومن وقاسم او ما او قسم نے او کلل دوڑو تا ادم علیہ السلام ہوا بایتے قسمنا اکلل باللہ انی لکم آل من الناسخین بے شک دستا سو دوارو پارا خام خا دنا سحین نیم ستا سو خیر خوایم دما خبر اومنی فدللہما انو مائل اکلل دوارا یا فدللہما خدغہما دوکے ورکل دوارو تا خطا اکلل اللہ تعالیٰ و توی دوکے اکلل دانے اکڑا اللہ پاک و توی محمد ابن قیس رحمت اللہ علیہ فرمائی اللہ و لوازر کہ یا آدمو لما اکلت من لما اکلت منها تا ولی دا اکڑا دا دانا دی ولی اکڑا وقد نحی تو کا ما خوتا منکڑے ونو نحی تو کا ما تا منکڑے وی ما توی مخرو تا ولی اکڑا قال یا ربی اے اللہ اطغمتنی حوا اے اللہ بس دی اوا بای ربان اخرولا دی خطا کلم بس اصلا ایک دیر زولو ری خو خدی تا خو نٹنگی گی خدا خو دیر زولو ری کن بس دی خطا کلم نو او دی ربان اخرولا اوا بای تیوی تاور بان اخرولا اولی دی پی اخرولا اگی و تیوی وی امرتنی سر الحیا دا مار نه دی مارا و مارا وی دی را تا داسه و مارا که شیطان تلی وغو و تا وسوسا جولا آنو اغی پخیطا که دا مار ماری پخیطا که تلی و دا شیطان او مار چونو دی دا تاوز پا بانو که زان انغخت و زان رسولی و تاوز بطر آتا جنت تاوی آنو دی وی ما تا دی مار داسی وی آنو مار تا اللہ پاو که لی ما مار تا ها تاولی آوا بایتا وی چه اخرا او ادم بابا باندې مخرو انو هغه ته یا مرانی ابلیس الله ابلیس را کې دنه نو ته نو زه ټول دا قوم چې هغه ته وی داسي وای داسي ونه بس ما وینو دا چې بندګ پریان پچا باندې را شو پریان پکې نو نوتی انو خبر دې نه کوي غي کوي خبر غي کوي کنه نو دغه شانته زه ما بیا سو سو چې دې لګیا ونه بس ما هغه سوي چې د څه کول دغه کول نو زه ما خپل واس نو وته وی ښا و تیوی ابای تیوی ویتال میدا سزا درکلا چه هر میاش که بربانی بیماری جاولم آنو دی بانی دا تکلیف که خدا او ابلیس دغا تیوی ابلیس تیوی تخو می پلانت کل تخو اسم پلانت دو تخو بز لالائی تخو بیغم هی تا در او جس شوی دیا شوی دی او مار تیوی وی فکتا قوائی مکا ما خپی می دن واقع سزا پش سینہ بغیر ز خپې بدینی د کسي بټول عمر خوایي ګرا خوایي او په دغه بد سینہ بغیر ز او بل ادا ده چې بل مې ادا سزا در کړ چې سوق دی وین په سر سر باندې وای په بل ځای باندې بل ځای باندې باندې کم وای په بل ځای باندې صرف دی ته وای چې دا سر دی را لاندې کې جدا وای غنه بس سود باندې یو سړی لکیږي چې پسند تبا غنه انسان په دې فطرت کې پروت دی کلوی کلو کې معصوم خزا او د هر کلی د هر ملک او د هر جبه سره چې تعلق لري خو چې ماره صحیح کنو په سر وای بس په دې پوئېږي نو ایتا تا سره مې دا چلو کچې په سر باندې باندې وای او ابلیس ته ته ملغون او مدخور زروکشه ته ملغون زروکشه نو الله تعالی فرمایل
فدلهما نو دوکه ورکړه دې دواړو ته بغرور ان پدو په غرور سره پدو کې سر په پریب سره فلم ماذا کان ورکل چې وسکل دې دواړو شجره داونه لا بدت لهما نو ښکارا شری دواړو ته سوآتهما اغورت غلیزه دې دواړو تفق او شروع شي اغصفانه چې پټولې چې لګولې علیهما په دې د بدن باندې من ورق الجنه دا پانو د جنت نا وناداهما او اوادو کو دې ادا هم ادا پانی وی دا پانی وی دو انزر وی وهو تین انزرو ونادا هما ربو ما اواز ورکلی دوارو تا رب دلی دوارو علم انحکو ما اینوی منکلی ما تاسو غنتلکو ما شجراد دی دوننا ولعوا قلنکو ما او ما نوی لی تاسو تا ان الشیطان لکو ما چه شیطان استاسو دوارو ادو مبین دشمن سرگن لی قالا ویلی دوارو ربنا وربد منگا ظلمنا ظلم کلی من انفسنا پخپل زاننو باندی و ایلم تغفر لنا او کبخنو نکیت منتا و ترحم او رحمونه کې بمنګل نه کونن نه من الخاسرین نشوب منګ د تاوانیانو نه دا خبره او دا دو اول الله تعالی ور نصیب کلا دای وته پړ کې وروا چولا 200 کال پس دا دوا قبول شوه دا 200 کال جړل دي 200 کال ادم بابا جړل دي او اخر کې دا دوا بیا وکړه الله وته قال اهبتوا بعضكم لبعض عدو کوش شی بعد استاسو د پاره د بازو دشمنان بې ولکم فل ارض او د استاسو پاره پزمکه کې مستقرن زائد قراری و متاعن الہین او نفغستل در یو وخت پوری قال ول ول قال ول ورت الله تعالی فیها پزمکه کې تحیون تاسو به ارائش او جنبته روی پزمکه کې وفیا تموتون او پدی کې بمړ کېږي و منها تخرجون او د دین او بیا را جوندی کول را استلشی یا بنی آدم او اولاد د آدم علیہ السلام قد انزلنا علیکم لباسا تحقیق سره انزلنا اخرجنا لکم ما را استلی تاسو د پارا لباسا لباس یواری سوآتکم چپٹ کی غورتون استاسو وریشا او لباس د زینت می دلم پیدا کردی او امیدل کپڑی درکڑی او امیدل زینت درکو کپلو باندې بدن پټم شي او کولم شي په دې کپلو د بنده سوره خایسته سوره زینت ته اچرا بدرنګي جوړ کې سوره بنده بدخکاری اج سوره خولې جوړ کې سوره خولې ښکاری دا بنده پکې سمره خولې شي نو دا استاس زینت هم دی او استا پکې بدنم پټته ولباس التقوا او لباس ولباس التقوى او لباس التقوى چې ده خیر ذالک خیر دا خو ډیر غوړه دی ادی په بربند توابونه کول الله وی لباس لباس می ضروري کې په بربند تواب مکه وی ذالک من آیات الله دا آیاتن الله تعالی نه لعلهم یذکرون هاي چې دای نصیحت واخلی یا بنی آدم او اولاد د آدم لا یفتننکم الشیطان او لا یفتننکم او امتحان کې روانه چي تاسو دره فتنه کې روانه چي شه تاسو دره شیطان کما اخرج ابویکم لکه چراوی استل تاسو مور او بلار من الجنته د جنتنا ینزغن هما لباس او ما چوی است د دواړو نا لباس او ما لباس د دواړو جامې د دواړو لیریهما سوآتهما چخکار کی دواړو تا سوآتهما غورت غلیزه ده دوارو بربند کلل انهو یراکم بیشک دا شیطان وینی تاسو هو دیو قبیلو او قبیل ده ده نو غده ده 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 سملگری شیطانا چی تاسو وینی من حیثو لا ترونم ده دا داس زینه چی نوی نی تاسو دهی لرا تا تنخ کاری او تور تخ کاری انا جعلن الشیاطین بیشک منگردولی شیطانان اولیاء دوستان للذین لا یؤمنون دا غا کسانو پارا چی مان نراؤڑی و اذا فعلو فاحشتن او کل جوکی دیو بی حیا کار ابی حیا کار سو پا بربند تواب کول او دبوتان عبادت کول و او کل جوکی دیو بربند یو بی حیا کار پا بربند تواب کی قالو دیوائی وجدنا علیها مندلی من پدی بانی آبا انا پلاران زمنگا
والله امرنا او حکم کړه الله تعالی حکم کړه منګتا بها پدې سرا قل تور توایا ان الله بشک الله تعالی لا یامر بالفحشاء حکم نکای په بے حیاه سرا اتقولون علی الله آیات سوایې په الله باندې مالا تعلمون هغه چتا سور باندې نه پويږي الله تعالی خو چا ته بے حیاه خبره نکای چې بربند ګرځي الله دان وای قل هو ايو پیغمبر علیہ السلام امر ربی بالقسط حکم کړه ما طرف زما بالقسط په انصاف سره هغه انصاف ولا خبر اسدا لا اله الا الله ما تعالی د دې حکم کړه چې معبود برحق یو الله دې وان اقیم وجوهکم او تاسو قائم کای مخونه خپل یعنی مخونه قبلی تکای ان کل مسجد په وخت هر یو سجده یعنی د هر یو مانځکه ودعوه او بلی دی الله لرا مخلصین له الدین چې خالص کون کې دی الله ته د دین کما بدأکم لک چتا سیرا پیدا کړی او پاول دل تغودون تاسو بیا را ژوند کول شي اے احیاء بعادۃ بعد الموت بیا به ژوند پس د مرګ نو بیا ژوند فیجادیکم علی اعمالکم الله بل غفلو دغه بدله درکای یادا کما بداکم خفا غراد غرلا تغودون څنګه چې د مور نه بربند خرخن نه سنت پیدا وي د کسې بیا را ژوندې کای عائشه بی فرمای قال رسول الله نبی علیہ السلام فرمایل تخشرون یوم القیامت خفاتا غراتا تاسو به را ژوندې کول شي قیامت پر از بربند او پیاب لخپی وی مو یا رسول الله رجال و النساء نارینه او زنانه دواړه د کسې بی نبی علیہ السلام فرمایل او کنا ينظر بعضهم الى بعض بعد به بعض ته ګوري داسي قال نبی علیہ السلام فرمایل یا عائشه الامر یوم اذن اشد من ذلك وایشی کار په دغره سخت ده دینا عائشی بیبی خلک نه نظر نه به ګډ وډیو بل ته ګوري بربند وای عائشی دومره سخت ده چې چا وسنه کیږي چې یو بل ته ګوري ډیره سخت ده دا وسنه چا نه کیږي او نه به پوهږي په ځان دومره زیات سخته د پاغه وخت باندې مخکې ده فریقا هدا یو ډله چې دا نو هدا هدایت ورته الله ورکړه فیکون عودهم عود الطالب الى المطلوب د دوی واپس کېدل به داسې شي لکه طالب چې خپل مطلوب ته ورسي وفریقا او بلدل چې دا حق ثبت عليهم الضلاله لایک شو پدای باندې دلالت انو انهم اتخذوا الشیاطین بشک دینی ولی شیطانان اولیاء دوستان من دون الله بيد الله تعالی ويحسبون انهم مهتدون او دای ګمان یقین کوي چې دای په هدایت سره دای لار مندون کړي یا بنی ادم او اولاد د ادم علی السلام اے اولاد د آدم علیہ السلام خذو زینتکم واخلی تاسو زینت پل لرا یعنی لباس پل لرا عند کل مسجد په هر وخت هر یو جماعت مسجد د سجدی کی یعنی د موس کی او د رنگ طواف کی کلو و شربو طواف کوئی نو پا بر بنده مو کوئی موس کوئی نو جامو یوا چوئی و کلو و شربو او خری او سکی ولا تصرفو او تاسو اسراب مکوئی ماناسو ولا تشرکو شرک مکوئی خراس کا کوئی چه سور خوڑی شی زان بانی بوچ کو ما چه سور ایڈا تکی گیا غم رخرا او تصرفو په معنا د تشرکو سره ده شرک مکه وی الله سره شریک مجوړوي انه لا يحب المسرفين بشکد الله تعالی محبت نه ساتي د اسراف کوونکو سره د شرک کوونکو سره قل او پیغمبر علی السلام من حرم زینت الله چا حرام کړی دی زینت د الله تعالی کپڑے چا حرام کړی دی او طواف په بربند نظر ته چا ویلی دی الٹی حغا اخرج العباده چرایستل الله د خپل بندگانو لپاره خدای خپل پردی رایستی دی او طیبات من الرزق او پاکیزه د رزق نه وخدا او واز ددنو چا حرام کړی دی قل تو ور دوایا یعنی الذین امنوا د پاره دا هغه چا دی چې مان وروړي فی الحیات
کې دنیا په ژوند د دنیا کې خالصه خالصه یوم القیامه او خالص به د دې لپاره پرد د قیامت باندې کذالک نفصل الایات ذکرن تفصیل سره موږ بیانو آیاتونه د حلال او د حرام لقوم یعلمون د پاره دا قوم چې غی پویږي قل اوه پیغمبر علیہ السلام انما ربی رنما حرم خبر ادا د بن حرم حرام کړي ربی رب زما الفواحش بے حیا کارونا زنا شو جنایت شو او ناانصافی شو دغه شو او انسان ناانصافی شو ما ظهر منها اغه فواحش اغه بے حیاي چې ښکارا دي دا غینا ښکارا بے حیاي سدا اتواف کتواف الرجل بالنهار غریانا لکه تواب د نارینو درځه پخکارا دا ښکارا بے حیاي دا و ما بطن اغه چې پټوي دي بے حیاي نه پټ بے حیاي کتواف النساء باللیل غریانا لکه تواب د زنانو د شپې په بربنده غي بد شپې په بربنده نو الله وای ک پټ بے حیاي دا او ښکارا بے حیاي دا الله وای دا ما حرام کړی دا ما دان دي ویلي دا د ځان نه وای آیات نه مراد د فواحش نه مراد زنا د بے حیاي دا او ما بطن والاثم او گنا اثم الخمر وهو الجنا في زوال العقل اثم نہ مراد اغه شراب خوری دا والبغي او ظلم بغیر حق برنا حق وان تشرکو بالله او دا الله حرام کړی جتا سو شرکو کید الله سره ما لم ينزل به سلطان اغه چنه نازل کړی پاغه باندې اس دلیل وان تقولوا على الله بل دا چتا سو ان وای په الله باندې ما لا تعلمون اغه خبره جتا سو ور باندې نه پويږي ولکل امه او د پاره د هر یو ټولګي اجرن یو نیټه لکل امه من الكفار د کفار د پاره مدته و وقت معین فی علم الله لنزول العذاب بهم د پاره د هر یو ډلی یو نیټه ده مراد نه ډلی نه مراد کومه ډله ډله د کافر ده چې د نازلې دوه غذاب په د یو وخت مقرر دی فإذا جاء أجلهم نركل تراشني تد لا يستأخرون ساعة نبرستكي نبرستكي داني تد خپل وخت نه یو ساعت ولا يستقدمون او نمخ کیږي یا بنی آدم او اولاد آدم اما یاتی انکم رسول منکم کرالل تاستاد رسولان زمان منکم دتا سنا یا قصون علیکم چه بیان ای پتا سبانی آیاتی آیتون زمان فمن اتقانو چاچ زان بچ کو عن الشرک والمخالفة د شرک او د مخالفت نا و اصلحه او اصلاح وکړه فلا خوف علیهم نو نبوی سیر په دای باندې فلم مستقبل ولا يحزنون على ما فات نبدای غم جنیږي چې دنیا کې ته سپات شو والذین کذبوا بیااتنا او کسان چې غي تکذیب وکړ په آیتونو زمنګ باندې واستكبروا غنها او تکبر وکړ د آیتونو نا اولئک اصحاب النار ذمل غری دور دی هم فیها خالدون وی په دې اور کې فمن ازلم ممن افترى على الله كذبا سوق ډېر ظالم دا غا چانا چې ځان نو تړي په الله باندې درو او کذب بی آیات یا تکذیب کی پایتونو د الله اولایک دا کسان چې انا دوم رسیږي بدایتا نصیب میسادای من الكتاب د کتاب نا حتا اذا جات هم رسولنا تر دې پورې چراشی دایتا اگر استاد زمنګا پرشتي و تراشی یتوفونهم چې وفات کوي دای درام رکایه قالو ندی تبوی اینما کنتم تدعون چرت دیا چوی تاسو چ بللمو اغه خدایان موسه شو دا فرشته وته د مرگ کوه کوي و یلک اغه بوتان دس شو من دون الله بيد الله نجتا سو بلل قالوا ايدا كافر ضلوا عن النار شود منغلا وشهدوا او غوي بو کی دا کافر ایت رب بو کی پخپل گناونو چکل غذاب وینی الا ان پزم پخپل زانونو باندي بغوایو کی انهم كانوا كافرين چ بشکو دای کافر قال الله تعالی بو تو فرمای دای تب و ادخلوا داخل شی فی امم پا ڈلو کی قد خلت چ تاکی سر تیری شوی دی من قبلکم مخستا سنا من الجن والانس پریانو د انسانان تا سم دا غی سر ور داخل شی فی النار پور کی تا سم پا غی کی ور دی کلما دخلت امتن هر وار چ داخلی گی او ڈلا د جہنم وال ڈلا جہنم تزی لخن لعنت اختها لعنت بو ای پخپل خور باندې بل ډله خور چې دا مطلب دا چې
پخپل ملګرو باندې چې کوم یوزی او بل ور پسې ورزی ان چې وردن نکیږي نا غي ته پتا دي تلانت وی تا خدای داس داسې کستا د لاسر عالم او هغه بوتي پتا دي لعنت وی الله وی په یو بل بلانتونه وی د سلام په ځای بلانتی مسلمان دغه چې مؤمنان په جنت کې په یو بل سلامونه وی ادی په یو بل لعنتونه وی ښا کافران په جهنم کې حتا اذا دارکو تر دې پوره چې دای برا جمع کړي شی فیا پر جهنم کې جميعا ټول قالت اخراهم وبو دار واستنه دلالي اولهم لم بنه دلتا اخرا ست وی تابعداري چې چا اجزان نو چې چا خدمتونه کول تابعدار اغه کافر چې غي خدمتونه کول او تابعداري کول د خپل مشرانو نو اغه اوله لومبای ته لومبای نه مراد هغه مشران دی غي ته بووي ربنا هؤلاء اي رب دا کسان چې اضلونا دایمن گمراه کړي او په دنیا کې فاتهم عذاب بند فم من النار ور کوي ته عذاب د چند ورنه خدای مون خدای تبا کړي او دایمنګه گمراه کړي نو دای ته یو په دوه عذاب ورکا قال الله تعالی بو ته فرمایلی کلن فون د پاره د هر یو چنه دو چندې تاسو هم دو چندې دم دو چندې او په دوا ته د دو چندې یو د گمراهو تاسو گمراه کړنی یو په دوا غضب شو تاسو دو چندې گمراه شوي او بلل چې تابعداري د کافر کړی دا پلم گمراهی دې کړی دا ابل راغی تابعداري کړی دا نو ستام دو چندې غم کو یو د دو چندې نه ستابم دو چندې د دواړو دو چندې ولكن لا تعلمون لیکن تاسو نه پوهیږئ وقالت اولاهم ابوی دارون بنای دا مشران چی دا مطبوغین دی بخپلو تابدارو تووی ویستاسو با اون بانی سغوروالی نیشتا او تاسو دا تقویب دا غذاب مستحق نیی ولی وقالت اولاهم ابوی دارون بنای مشران لی اخراهم دی رستانایتا فما کان لکم علینا من فضل نشت استاد پا مونگ بانی سغور والی فذوق الغذاب آنو سکی غذاب درا بما کنتم تکسبون پس سبب دا جتاسو کم کسب کول ان الذین بیشک آقا کسان کذبو بی آیاتنا چه تکذیب کرده پایتنو زمانگ بانی وستکبرو غنها او تکبر کرده آیتن لا لا تفتح لهم ابواب السما کلاو بنکلش دیتا دروازی دا اسمان دای ته دروازې د اسمان کولاو نکړې شي معنا سره لا یؤذن لهم فی صعود السماء لیدخلوا الجنه اذ هي فی السماء دای ته الله د جنت د خطو اجازه تور نه کی ځکه جنت په اسمان کې ده نو دای ته دروازې د اسمان کولاو نشي جنت دروازې بوته کولاو نشي ولا يدخلون الجنه او نه بدای داخل شي جنت تا حتا يلجل جمل في سم الخياط تر دې پوره دای په جنت نه دي سو پوره چې داخل نشي وخ پست سم دستانه کې مدد داس شه تعلق بالمحال له درغې پوره جنت نه شت له سو پوره چې دستانه پسم کې وخ نه دی تر نو ستنه پسم کې وخ تلی شي مطلب دا ته جنت نه شت له خله کوئی داسې کنا وای چری بم داسېونه شي د خدای خدای به بدل نه کیږي دا کار به ونه شي نو خدای خدای بدلیږي نه مطلب دا چې دا کار نه کیږي دا څه ځکه داسې دې ته تعلق بالمحال ورې کیږي نو الله تعالی به ته نشئ له جنت تدرسو پورې چې ستنه پسوم کې وخ نه لته لکه نن تاسو نشئ تل نو ستنه پسوم کې به وخ څنګه لري نشئ تل یو شو دوی مدادا چې دا دغه خو یلجل جملو راغله دي په یو روایت کې دا راځي جمل جمل ا جو جمل جمل نه جمل جمل انو جمل ستوي چې دیمین باندې شدو انو حتا یلجل جمل فی سم الخیار تر دې پوری چې جمل ویل شي جمل ویل شي رسای تا هغه رسای چې بیړای په تړل شي غاړې سره بیړای کیشته چې بده مانګی راوستا او سین غاړې ته بیراوستا نو یو پړې به ته راړ او به تړل دا پړې راوړي نو دلته سین غاړې کې دی خو یو غټه غټه سره یو تړي یا جته سره ونی بوټي سره وتړي ان هغه ته لنګر وته وای زما په خیال خلک وته لنګری وای کنه لنګری وته وای لنګری وای غورځولې تا جیازم چې راشي کنه ستاسو خیال دلته په داغه کې انو بیا کراچای کې غټي غټي رسی نو هغه کې په سمندر کې وتا غټي غټي برجای دا کړی غټي غټي کړی لګولي انو غره سایه کړو ته ورواچي
انو دې پتاه باندې اوتړل دي شي دک کتا انو نشي تاسو نشي ته جنت تاسو بوله چې غټه رسای دستنې پسوم کینه درې نو غم تعلق بل محل در رسای په پسوم کې سم کې څنګه دي خوش پکان حتا یلجل جمل فی سم الخیات تر دې پوری چتیر شی وردن لشیوخ په سم دستنه کې وکذالک نجز المجرمین دا کرنګ جزا ورکوم مجرمانو ته لهم من جهنم میهاد دید پارد جهنم نه میهادن تلایانی دی میهاد تلایه ته وای چې تا ته لاندې غړې درې او د کېږي پکې و من فوق مود پاسه دینا واش اواز په اواز بلستنی ته وای د پاسا نو الله وی لاندې د جهنم بستر به وتا او د جهنم بلستن به پرتای دور بستر دور تلای دور دغه بلستن وکذالک نجز الظالمین ذکرن جزا ور کو من ظالمانو تا والذین امنوا او کسان چې ایمان راوړ دی او عمل صالحات او ملک نیک لا نکلف نفسا الا وسعها تکلیف کنا چې موږ یو نفس مگر په اندازې د طاقت د اولائک اصحاب الجنه د ملګری د جنت ته هم فیها خالدون وی په جنت کې همیشه ونزعنا اولری بګم او باس من ما فی صدورهم من علل اج پسینو د دای کې من علل د حسد دے الله وی جنت ته چلاړې نو بجن انو د سینو نه بدل حسد او باسما دا شکر دی چې دا حسد لري کی کدا حسدونه زمونږ د دنیا زاده هړو کې ګټه پرتی دي نو کدا په جنت کې مو ان بیا وړل ته ځوان ګرانو الله وای دا سینو د اپریشن بدل حکم اذړونو نه بدل دا حسد لري کما ها دا بلری کم من غل اند حسد نا تجری من تختیم الانهار چې بای اجي صاحب خدای دې علی کی رحمت کی نا اجي صاحب ژوند دی تای رئیس صاحب هغه وای منیر مولوی صاحب چې بدا ترجمه کوله کان انو الکه دا بنیتیا به لری شي انو یاو درې او دې خزرونه بم دا بنیتیا لری شي انو هغه پته وا الله پاک به لری کی یو بس چې الله ویلی دنو ټیک ته مونږه منو خو ګره ګران کار دی به دا وسوک لری گئی ته دای دا نیتونه بسوک سمای وی بیا دا خو نیت وا وا به دا بسوک سمای دې د خپل خبرې به کولی ترجمه کې بناستو ونزغنا ما فی صدورهم او لری بکومنگا او بابا سومنگا چې پسینو د دای کې ده من غلند حسد نا تجربه ایږي با من تختیم الانهار لاندې دونه داغینه نهرونه وقالو او بوی دی د شکر د په شکر د خپل حال باندې بووی الحمدلله حمد دی خاص الله لرا الذي الله هدانا چې دا تکړه مونږ ته له هاذا د دې خدای پاک شکر د پیغمبران دی را ترولېګل وما كنا لنهتدي او نه مونږ نو مونږ چې مونږ به هدایت مونډلې وی لولا ان هدانا الله کچره هدایت نه وکړل الله مونږ ته کلا تا پیغمبر او قران نه را لېګل نو مونږ به کله دا لار بیا مونډلې وا لقد جاءت رسول ربنا تحقيق سر رات لکڑی رسول ربنا آغاز رسولان درب زمن بالحق پا حق سر ونودو او آواز بوکلش دیتا دا اللہ دا طرفنا ان انتلکم الجنہ دا جنت ستاسو اغلوی جنت تے او رستو موها چے درکلشلو تاسو تا پا وراست کے درکلشو تاسو تا انو وراست کے خوندے دا خدا اللہ پا فضل باندے دے واللہ ذل جلال خوشال دن ویداتا تا دا سلک پا وراست کے چے ملا ہوئی بما كنتم تعلمون په سبب دا چې تاسو کوم عمل نه کول د خپل عمل په وراثت کې مې ته دا جنت درک ونادا اصحاب الجنه او اواد بو کې عملګری د جنت اصحاب النار ملګرو دور تا جنتیان به جنتیا جهنميان ته وي ورته به اواد ورکی ان قد وجدنا ما وعدنا ربنا تحقیق سره مونږ خو اوموندلو اغا چې وعده کړو مونږ سره رب زمنګا یاره مونږ ته خو الله وی چې جنت بدر کو نو مونږ له خو جنت راک فهل ربنا رب زمن حقا فحقا انو امنگ تخو اللہ جنت راک فهل وجدتم ما وغد ربکم حقا اینو امندلو تاسو اغا چوا دکڑی و تاسو سر رب تاسو حق جنتیان براشی جانمیانو لکنا تماشیلا انو و تباوذر کیو اے وو تاسو توام ہاں اولی منګه خو چې الله مونږ سره کوم وعده کړی وکنه چې جنتونه به یو حوري به یو دا به اخو ټیک بالکل آګ کشان چې سی ویلو راي کړل انو تاسو ته چې سی ویلو تاسو له مقدر کړل انو دای بوته وای قالو دای بوې نغم او
نو دای دی آو تا دی خیال لے دا آو سنگا کئی دا آو ام دا سی کئی کنا چھے جانتیان و خبر پی دیر بد لگی او دای خود دای خود پتاقی کی پرات دی کنا پر دیر لوی غزاب کی پرات دی آنو دا دا سی بعد وقت کی بندہ کشر تا خبرو کی کور کے سوک دا سی زنانہ ذات تا چی خبرو کی خزی ذات تا او دا غی موڈ برابر نی دے کشر موڈ برابر نی دے الگ دا موڈ برابر نی تو تای دا کار دے اوکا آو آو دا سی اوکی چی تب آگین لرگی را واغستا دے سر لے را در اخلاص کا دا سی آو کئی نو دای چی دا جنتیانو توی چی تاغ سر اللہ کا موادہ کرو منگ لخویراک من تاسو لے در کل نو دای وطا دا نغم ام دا سی وی خوا قالو دای بوتا وی نغم آو فاذن مؤذن بينهم نواد بو کی او आवाज کون کے پم یزد دای کی आवाज کون کے سوک دے اسرافیل علیہ السلام دے اب आवाज کی دیکھو گپ لگئی او بل سرا گپ بتی جنتیان بخپ خوشالو کی دے تبگور دے بکتا برکی کی بگی کنا انو غب ول आवाज ور کی اللعنت اللہ شان دا دے لعنت دا اللہ دے علی الظالمین فظالمان باندے رحمت نل ریوالے الذين يسدون عن سبيل الله دا غکسان دی چمن کئی خلق دلار دا اللہ نا ویبغونها او لٹی دے لار دا پارا ایو جن کو گوالے دا کوشش کئی چے دے دا کو گوالے ولی دا غکی خوا دے پر کو گوالے ثابت کی وهم بالآخرت او دی پا آخرت کے او دی پا آخرت بان کافرون کافرو وبینهما خجاب او پمیز ددائی کے او پردادا وغل الاعراف رجال او پا آراب باندے بس کسانوی آراب ستوئی آراب دا جنت او جہنم پا منس کی او دیوان لے او پا دی باندے بس خلق ناسوی نبا جنت تتلی نبا جہنم تتلی او دا دیر لوی دیوال دے دیر غٹ دیوال دے پا دی باندے با کسان ناسوی دا با کم کسانوی انو وعلى الاعراف رجال تفسیر مدارک لکھی وای دین مراد سوک دے چدی من اخرهم دخولا فی الجنت لاستواء حسنات مسیئاتهم تا اغا سوک دی چدی جنت تا داخل دون پاتی شوی دی دو وجه دا برابر والی دا نیکو دا بدو دا دینا طولنے بالکل یو شان کانڈا وا نہ نیکای سیوا وے نہ بدای سیوا وے نو بعد دے پلے آراب پاتی شدے پلے جہنم دے دے پلے جنت دے ادا سی یہ غن دی پر گور یا ضرب یادی بل طرف تا گور یا پر اڈیر نو گوری اگو دے کتو شان نشتے اگی تا اندے پدے دغ ناستے اپ یوستر گیلا غن گوری خو ضرب یا مخراڑے دا کا پلے اڑن گواڑی چو گورم یو داشوا دویم خبر تفسیر مدارک لکی چدا با ان خلق وی ومن لم يرض عنه اخذ ابويه دا اغا سوک دی چی دنا د مور او پلار کی یو کس خپاو یا مور خپا کړی وا یا پلار خپا کړو نو د مور چې خپا وا نو د پلار د خوشاله لو وجنه جنت پکار دی ا د مور د خپا کولو وجنه جهنم پکار دی نه ادھر کې رہے نه ادھر کې رہے بس دې پر ایمان شو یا وی جنت ته راکاږي یا بل جهنم ته راکاږي نو نه جنت ته دی نه جهنم ته چې مور او پلار کی یو خپای نو هغه بم دغه شان په دې ځای کې وی دریم روایت تفسیر مدارک نقل کئی و اطفال المشرکین دی باندے پدے آراب باندے با دا مشرکان و معشومان وی نو چی دے مشرک کور کی پیدا شوے لوی شوے تربیت شوے دے نو کدے لوی شوے وی نو دے با مشرکو تکا چی دے اندوان و مشرکان و سکان و گرجی خواہ بائی کنا نو دے بداو نو دے جہنمی دے او چی دے معشوموالے دے نو دے جنتی دے نو با دے ندے پلشا ندے پلشا دے پدے آراب شو حضرت مجاہد سے بھی وہ تفسیر کئی وہی دا باغ مجاہدین وی چ جہاد تتلی او شہیدان شوی خود اجازت د مور او د پلار نه بغیر تدی د والدین د اجازت نه بغیر جہاد لړی او اللہ لار کی وتی مثال جہاد لړی او تا د مور او پلار اجازت نو هغه اجازت نو درکړی تلړی انو چ دی تا ګوري چ دا یو ډیر لوی د نیکای کار کړی دی نو جنت تتل غواړي اچ دی تا ګوري چ پلار مور اجازت نه کړی اوتلی نو بیا دی بل پلت لغواڑی نو بس نه نه پل شو نه دی پل شو پدې من باندې پات شو او ابن عباس فرمای وای دا به هغه دا ابن عباس کول چې نه کایو بدای برابر ویندا به هغه خلک ویخه
وعلى الاعراف او پده اعراف پده دیوال باندے رجالن سکسان بوی عارفونا جپے جنبا کلن ہر یو بسیما هم پخپلو علامو سرا یعنی اعراف والا خلق چلے انو جنتیان با پخپلو علامو پی جنی جانمیان با پخپلو علامو پی جنی جنتی بم پی جنی جانمی بم پی جنی وہ دی اگر دا سزائی کے دے جدا سے وہ گورو ہاں دا خواہ غیار دے اجی دی پلو گو دی چدا خدا خو خلک تے انو خوب پی جن چدا جنا نمیان دی دا جنتیان دی پی جن واری او پخبل انا مو سرا ونا دا او आवाज بور کی اصحاب الجنت ملگرو دے جنت تا جنتیان او تبا وا دور کی ان سلام علیکم سلام دی پتا سبان دی لم یدخلوها او دی بنی داخل شوی دی جنت تا وهم یتمعون او حالا چری بتملری امید بدری چ داخلی گمبا انو جنتیان او تبا دے پخبل आवाज ور کی پخبل و تگوری او جہنمیانو اغی بارک اللہ سوئی گور دی الفاظ ہوتا و اذا صرفت ابصارهم او کل چ واڑو لے شستر گی ددی اپل استر گی اڑ نا چ واڑو لے شی تی معنی بن پوش ہوئی دس نہ و اذا صرفت چ دی واڑ استر گی نا اند پل کوئی نا اڑئی اپل کل گور یا کتو شان وتشتے اگے تے کل گوری و اذا صرفت چ واڑو لے شی مجهول سی غدا او چی واڑو لیشی سترگی دی چی مخ ولی دا سی واڑی کنا جہنم طرف تولا مخ واڑی ویدا صرفت ابصارم کل چی واڑو لیشی سترگی دی تلقا اصحاب النار طرف دمال گرو دوورتا چی جہنمیان تولا مخ واڑی کنا انو تو گورا دیتا بگورا کنا صرف جنتون آغای دا جنتی لاواد ورکی و سلامون پی کے دتا ہم لگ خچاری ہوا آیا کنا دے خدا سرم پا پولا دے قالو دی بوی ربنا اے رب دمانگ لا تجعلنا آغای تاڑو سلام نکی خوا اخ چاره ودم نوئی وچ دا مخ ول واړه وی دی په لګو ګورن دی بوچ یا الله خدای ماته و ساتي اغه ته نوئی چې خچاره ال ته جنتیان له سلام ورکو دلته سلام نه کوي دلته سوئی ربنا ورب ذمن لا تجعلنا مع القوم الظالمين اے رب مگر دا منګل را سره د ټولګي د ظالمان خدای مونږ ور دینه و ساتي دای ته ګورم خدای مونږ دی ځای ته بونه دی دا دعا وکای زدی زای لگا دا موکی چای دا عرف دا دا دی ورپسی بیا بیانو که خیری که انشاءاللہ.